اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNP سویچ 18 نمبر لیکچر دی او دا لیکچر د دې CCNP سویچ اخیری نمبر چې کم سیریز منګ روان یو نو دا غي لاست لیکچر دی. دا کله دینه موږ مخکې وګور وسراج تاسو ته ویریفای کما دا زمنګ د سویچ چې کم آوټلاینز دی هغه دی نو په دې کې موږ دا ولې ورځ نه روان یو د الیکټرو ټیکنالوژیز د SDM هر سم ویلي دی. تاسو دې ځګینه ګورئ تاسو ټول او تر چینل بیا سپینینګ ټری او سپین سټیک وای سویچینګ او دام ویل بیا هم ټریپل ای سرور لوکل پریویلیجز وغیرہ دغه مو پیژاندو. نن زموږ لاست انفراستراکچر سرویسز کې به HSRP VRRP او GLBP ان شاء الله پیژنو. دا زمونږ لاست لیکچر دی په دې کې خو زه به ان شاء الله کوشش کوم چې تاسو پکې یو بونس لیکچر بلم وکم او نور CCNP زمونږ سویچ په دې ځای باندې ختم شو. بل لیکچر به ان شاء الله بیا مونږ کوو نو په هغه به تاسو ته د پورټ ایکسس لیست او ویلین ایکسس لیست باندې خبر وکم او انټرفیس کاونټرز باندې به خبرې وکړو. نننې لیکچر چې کوم دی زمونږ هغه څه شی دی د CCNP لاست لیکچر دی. په دې کې مونږ څه کوو په دې کې مونږ دا ریډنډنسي پروتوکولز پیژنو. د ریډنډنسي پروتوکول ته FHRP وایي. HRP فرست هاف ریډنډنسي پروتوکول چې دی کې زموږ سره درې پروتوکولز دی، یو HSRP دی، یو VRRP دی، یو GLBP دی. دا د سره لپاره پکارېږي، دا د ریډنډنسي لپاره پکارېږي، د راوټر ګیټ وې ریډنډنسي لپاره پکارېږي. دا اوس موږ مخکې پیژنو. راځئ اول زه ګورم چې ریډنډنسي څه ته وایي. نارمل حالاتو کې زمونږ یو ارګنایزیشن دی، په هغې کې زمونږ سره داسې یو لین دی، یو سویچ کنیکټ دی، د سویچ سره داسې کمپیوټرز کنیکټ دی، د سویچ نه مخکې دلته راوټر کنیکټ دی. دا زموږ سره راوټر هم کېدی شي، لیر 3 سویچ هم کېدی شي، هر ډیوایس کېدی چې موږ د انټرنټ فیسیلیټي راکوي. نو موږ به راشو څه چل به وکړو، داسې به دا کمپیوټر د سویچ سره کنیکټ کړي، سویچ به د راوټر سره کنیکټ شي، راوټر به مخکې د ISP سره کنیکټ شي. زمونږ مین سرور چې کوم دی هغه په کلاوډ باندې په وین باندې پروت دی. د دې ځای نه د امپلایز چې کوم دی خپل سرور اکسس کوي، دلته ډیټابیس سرور دی، نور سرورز دی، هغه چې کوم سرویسز دی هغه اکسس کوي د دې ځای نه. اوس سره څه برابر روان دي. اوس موږ ایزیوم کوو داسې چې زموږ سره څه چل وشو، زموږ سره دا انټرنیټ دا لینک چې کوم دی هغه څه چل وشو، فیډ شو. نو چې کله لینک فیډ شو دا خلک به بس اسې ناسي. نو موږ وایو چې د دې پرابلم نه موږ د بچ کېدو لپاره څه چل کوو، د خپل انټرنیټ ارګنایزیشن ته د انټرنیټ یو بل کنیکشن راوړو. زموږ سره یو کنیکشن دا شو که دا زموږ سره چېرته فیډ کېږي نو چې موږ څه چل کوو په دې باندې ډیټا زموږ سره ځي. اوس زموږ سره داسې انوایرمنټ دی چې زموږ سره دې کنیکشن باندې هم ډیټا روانه ده، په دې باندې هم روانه ده، هر څه برابر روان دي. اوس موږ ایزیوم کوو داسې زموږ سره څه چل وشو، زموږ سره دا راوټر چې کوم دی دا ISP چې کوم دا هغه فیل شوه. څه چل وشو زموږ سره په دې انوایرمنټ کې دا ISP چې کوم دا فیل شوه. نو بیا به څه چل کېږي، د دوه چې کوم کنیکشن یې موږ راوستي نو د هغې خو زموږ سره څه فایده رانله. نو د دې نه موږ پکې مخکې نور ریډنډنسي راولو چې موږ هر کله په وین باندې کمیونیکیشن کوو او داسې موږ د انټرنټ کنیکشنز راولو. نو تاسو به کوشش کوئ چې د سیم ISP نه تاسو دوه کنیکشنز معلومې وي چې یو ISP کې مسله وي چې ستاسو ډیټا په بله ISP باندې داسې راوټ کېږي. اوس دې حالاتو کې د انوایرمنټ کې موږ فردر ریډنډنسي راوست، هر څه برابر روان دي. اوس موږ وایو زموږ سره څه چل وشو، دا راوټر فیل شو، کنیکشن خو دې د دوه د دې نم راوستي، د دې نم راوستي، هر څه برابر دي. خو که زموږ سره راوټر فیل شو نو بیا به څه چل کېږي، د ټریپ خو مخکې تللی نه شي. نو بیا موږ له داسې انوایرمنټ نه دی پکار چې راوټر دلته موږ بل هم راولو. داسې یو د دې ISP کنیکشن چې کوم دی هغه دې راوټر ته راغلی او د دې بلې ISP کنیکشن د بل راوټر ته راغلی. لکه داسې انوایرمنټ دی زموږ سره چې زموږ سره داسې لیني، د لین کې یو سویچ وي، د سویچ سره یو راوټر کنیکټ دی، د سویچ سره بل راوټر کنیکټ دی، دا د یوې ISP سره کنیکټ دی، دا د بل ISP سره کنیکټ کېږي چې ډیټا زموږ داسې رواني که دا فیډ کېږي نو بیا به ډیټا په دې سایډ باندې روانوي. نو داسې موږ دوه ISPs وي او زمونږ دا ISP بیا مخکې چا سره کمیونیکیشن کوي، په وین باندې د انټرنټ سره کمیونیکیشن کوي. او زمونږ سرور چې کوم دی هغه چېرته پروت دی، هغه په انټرنټ باندې پروت دی. موږ ایزیوم کوو داسې چې دا زمونږ د نادره یو آفیس دی، نادره آفیس دی دلته دیګه زموږ سره داسې ریډنډنسي او د نادره آفیس چې مین هیډ آفیس دی او د هغو کوم سرورز نو هغه به یا اسلام آباد کې یا په کراچۍ کې، لاهور کې، دا سرور هغو د هر ځای نه اکسس کوي. نو دې لپاره به داسې کنیکټیویټي پکاري او د هغې لپاره بیا ریډنډنسي به پکاري. نو اوس زموږ سره انوایرمنټ داسې دی چې زموږ سره داسې دوه ISP کنیکشن هم راله، دوه راوټرز هم راله، ریډنډنسي هر څه برابر ده. خو اوس دلته یو پرابلم دی. پرابلم څه دی چې اوس زه دې کمپیوټر ته راځم، د دې کمپیوټر په ګیټ وې کې به زه یا د دې IP ورکوم یا به د دې ورکوم. یو کمپیوټر ته موږ ملټیپل IPs اساین کولی شو، خو یو کمپیوټر ته موږ ملټیپل ګیټ ویز نشو اساین کولی. زه به د دې په ګیټ وې کې د دې IP ورکوم، که زه به د دې په ګیټ وې کې د دې IP ورکوم، که د نیمو په ګیټ وې کې د دې IP ورکوم، د نیمو کې IP ورکوم. اوس زموږ سره دا فیل شو نو اوس نیم کمپیوټر یې په کار کوي، نیم به نه کوي.
یا منګ راځو دا سی وایو چې زمونږ سره فاست دا هر څه برابر دی. د دې آی پی ایډریس چې کوم دی منګ د ټول ارګنایزیشن کې څومره کمپیوټر دی په ګیټ وې کې ورکوه زموږ سره دا پیډ شو. بیا بس چل کو بیا منګ زو او واپس بس چل کو ګیټ وې چینج کوي د دې آی پی ورکړي چې په دې باندې ټریفیک روان شي. نو زمونږ په ارګنایزیشن کې یا په کمپنۍ کې به ډېرې کمپیوټر یې کوم داسې چې 200 کمپیوټر دي. نو 200 کمپیوټر ته چې ته دا ګیټ وې چینج کې او یا کومنګ ډی سی پی ورته داسې هم وایي چې یو ډی سی پی سرور دی هغې په هغې کې په پول کې زه چینجز کوم زر زر ولا ګیټ وې چینج کوم زر زر ته ګیټ وې هم چینج کړي په پول کې. نو هم به بیا ته هر یو کمپیوټر ته ځي او آی پی ریلیز رینیو کمانډ چې کوم دی سټارټ ران او سی ایم ډي او آی پی کانفیګ فارورډ سلیش ریلیز اول آی پی ریلیز کې بیا به رینیو کی او هر سړی آی پی ریلیز رینیو کول هم چې ته به ته د ایڈمنسټریټر په اکاونټ باندې لاګین کیږي. نو ډېر پرابلمز دي. د دې پرابلم ختمولو لپاره موږ له څه پکار دی چې په دې کې موږ له داسې فیچر میلاو چې په دې دوو راوټرونو موږ یو ورچوال راوټر جوړ کړو د دې په بیس باندې موږ ورچوال راوټر جوړ کړو داسې او زمونږ دا ټریفیک چې کوم دی دا چرته ځي د ورچوال راوټر ته ځي دلته ځي ورچوال آی پی زم جوړ کوم زه لکه چې کوم داسې چې د دې انټرفیس فزیکل آی پی 1 ده د دې بل انټرفیس فزیکل آی پی 2 ده دلته د دې ورچوال فزیکل انټرفیس د ورچوال راوټر آی پی چې کومه ده د دې انټرفیس هغه زموږ سره شي دغه 3 ده. نو زه به د ټولو ډیوایسز په ګیټ وې کې لاړ شم هغې ته به زه 3 آی پی ورکوم دلته به زه 3 آی پی ورکوم. نو زما ریکویسټ به راځي د ورچوال ته ورچوال به ګوري چې اوس دا ډیټا زما سره فارورډ کول دي. نو هغه بیا ډیسایډ کوي چې دله ورکول دي کمیونیکیشن کولی کدل ورکول کمیونیکیشن کولی. په دې کې زموږ سره بیا پروتوکول دا ورچوال راوټر منګه دا پروتوکول په بیس باندې جوړو. زمونږ ټریفیک چرته دي زمونږ ټریفیک بل د ورچوال راوټر ته ځي او ورچوال راوټر به یا د فارورډ کوي یا به د فارورډ کوي یا به دواړو ته فارورډ کوي. درې پروتوکول زموږ سره هغه موږ دا فیسیلیټي راکوي چې د هغې په بیس باندې موږ داسې ریډنډنسي په خپل نیټورک کې راولو یو ورچوال ګیټ وې موږ جوړ کړو او د دې ګیټ وې دغه فیسیلیټي موږ لره راکړي دا پرابلم چې کوم دی موږ ته سالو کړي. نو داسې یو انوایرمنټ دی زموږ سره دا څوک دا فیسیلیټي موږ لره راکوي دا 3 پروتوکول دي. کم پروتوکول دي نو راځي چې هغه وپېژنو. ریډنډنسي به وپېژانده مسله پکې دا ده چې اوس د ګیټ وې مسله د ګیټ وې دا مسله موږ ته څوک حل کوي 3 پروتوکول حل کوي. یو ایچ اس آر پی دی یو وی آر آر پی دی یو جی ایل بی پی دی. ایچ اس آر پی سټینډ دی د هارډ سټینډ بای راوټر پروتوکول لپاره دا ګورئ دا موږ سره څه شی دي په دې لیکچر کې موږ دا ډسکس کوو. د دې ګوټ نه د دې ګوټه پورې دا تیوري وایي بیا ډېر ښه پوه شئ. خو زه درته په لوړ زبان کې وایم چې زموږ سره څه شی دي 3 پروتوکول دي. یو ته څه شی ویلی شي هارډ سټینډ بای راوټر پروتوکول ایچ اس آر پی بل دی ورچوال راوټر ریډنډنسي پروتوکول وی آر آر پی او بل دی ګیټ وې لوډ بیلنسینګ پروتوکول جی ایل بی پی. دا 3 وانه پروتوکول دي. د دې مین دا کار دی چې دا زموږ سره په لین انوایرمنټ کې په راوټر کې یا لیر 3 سویچ کې چې کله داسې کمپیوټر زموږ سره کنیکټ و څنګه دا د انوایرمنټ کې نو دلته موږ د دې ګیټ وې ریډنډنسي فیسیلیټي راکوي که زموږ دا ډیټا داسې ځي او دا راوټر فیلډ کېږي نو چې بیا ټریفیک اټومیټیکلی داسې راځي او داسې ډیټا ځي. په کلاینټس ته به څه پته نه لګي دا کلاینټ ډیټا به روان وي خو دلته که څه چینجز کېږي چینجز اکر کېږي نو دی به څه چل کوي اټومیټیکلی به دا فیلور لکه دغه ټریفیک به بل سیټ ته اړوي. داسې دا فیسیلیټي موږ له څوک راکوي دا 3 پروتوکول راکوي. دا ما الریډي دا خبره وکړه 3 پروتوکول یو زموږ سره څه شی دی یو ایچ اس آر پی دی وی آر آر پی دا دواړه چې کوم دي دا سیم دي لکه دې کې عموما داسې خبرې دي چې سیم دي خو ایچ اس آر پی د سیسکو پروپرایټري و په اوله کې په 1996 کې لکه 1994 کې زما خیال چې ایچ اس آر پی راغلی د تیوري کې تاسو وګورئ بیا مغه سی سی ان کې کړی دی. نو دا زموږ سره اوله چې کوم دی سیسکو والا جوړ کو داسې د لوډ دغه دپاره د ګیټ وې لوډ بیلنسینګ دپاره. بیا د هغې نه پس چې کوم دی دا اوپن سټنډرډ په 1999 کې راغی وی آر آر پی والا دا آی ای ټیپ والا جوړ کړی دی 1999 کې دا سټنډرډ نمبر یې ورته ورکړی دی که دا تاسو وینئ. د هغې نه بعد زموږ سره جی ایل بی پی راغی. جی ایل بی پی هم د سیسکو پروپرایټي دی ایچ اس آر پی هم د سیسکو پروپرایټي دی. دې دواړو کې څه فرق دی هغه اوس موږ مخکې به انشاءالله وپېژنو. خو اوله دا وایو چې ایچ اس آر پی او وی آر آر پی کې څه چلي په دې ایچ اس آر پی او وی آر آر پی کې چې کله موږ کنفیګریشن وکړو داسې ورچوال راوټر په دې باندې موږ جوړ کړو نو دې ورچوال راوټر ته زما څه چل کېږي دا ایچ اس آر پی خبره اول کوو. زما د ورچوال راوټر ته چې کله ډیټا ځي داسې دا په بیک سایډ باندې دا د دواړو سره کنیکټي نو دا ایټ ا ټایم یو سړي له ډیټا ورکوي یو سړی به ډیټا وړي. یو زموږ سره په دې کې ایکټیو یو زموږ سره په دې کې څه شي سټینډ بای یا بیک اپي. نو زموږ ډیټا به داسې ځي په دې حالتو باندې. بل زموږ سره وی آر آر پی څه کار کوي وی آر آر پی هم دغسې کار کوي. زموږ ډیټا به راځي په دې وی آر آر پی انوایرمنټ کې هم یو زموږ سره څه شي یو راوټر زموږ سره ایکټیو بل زموږ سره سټینډ بای یا پیسیو یا بیک اپي یو وړي. او که موږ جی ایل بی پی کنفیګر کړو جی ایل بی پی کې زموږ داسې که راوټر وي هغې راوټر ته به ډیټا راځي هغه به دې سایډ باندې ځي او هغه به په دې سایډ باندې ځي. جی ایل بی پی موږ له دا فیسیلیټي راکوي چې ایکچوال لوډ بیلنسینګ هغه موږ له هغه کوي چې هغه موږ ملټیپل پاث باندې ډیټا لیږي داسې فیسیلیټي موږ له راکوي. دا څوک کوي جی ایل بی پی.
ها دا غې نه پس زموږ سره څه خبره مې وکړه HSRP VRRP چې کوم دی کامنلی سیم دی HSRP سیسکو پروپرایټي دی VRRP چې کوم دی هغه د اوپن سټانډرډ دی IETF والا دی سټانډرډ نمبر ورکړی دی HSRP GLBP سیسکو پروپرایټي دی دا اوپن سټانډرډ دی ها منګ بیا چې کم انوایرنمنت کې لکه HSRP یوز کولای شو VRRP یوز کولای GLBP یوز کولای شو که زموږ سره راوټرز د سیسکو یې خو بس HSRP یوز کوي که زموږ سره یو راوټر د سیسکو بل د جونې پورې بیا VRRP یوز کوي او که زموږ سره دوانه د سیسکو HSRP نه موږ ایډوانس لوډ بیلنسینګ په موږ کوو لوډ بیلنسینګ په کوم حالاتو کې کوو زموږ سره اوس کنیکشن دی د دې زموږ سره هم 100 Mbps کنیکشن دی دلته هم 100 Mbps کنیکشن دی تاسو چې چلو کوي بیا لوډ بیلنسینګ اکچوال وکړي خو که تاسو سره دلته وس لاین زموږ سره 100 Mbps دلته 50 Mbps یا 10 Mbps ته لګا بیک اپ منګ وایي زموږ اکچوال ډیټا دی بده روانه هغه چرته پیل کېدو نو بس دا مجبورن بیا زموږ ډیټا بده باندې زی نو زموږ د خیر د انټرنیټ سپیډ دلته کمی چې موږ د دې بیک اپ پات پیمنٹ با کم کو کړه 100 جوړ 100 به زموږ زیاتې د دوانه سره ډایلی نو بیا په دې انوایرنمنت کې چې زموږ سره داسې سپیډ دی دا 10 او داسې زموږ سره دغه دی د 100 نو بیا تاسو چلو کوي چې HSRP یو باندې ډیټا بز یو به بیک اپ او که زموږ سره دوانه 100 دی نو بیا تاسو کوي GLBP چې دوانو باندې ډیټا لیږي ځکه چې دوانو سپیډ سیم نو مسلې پکې نه راځي کومنګا GLBP کنفیګر کوو سیټ 10 Mbps یو بل سیټ دای نو دا بیا موږ سره لګ مسلې راځي اني هاو لکه داسې تاسو دغه کولای شئ چې نیم ټریفیک داسې چې خو د دې سیټ نه والا چې کوم ډیټا دغه بس لوزي او هغه سیټ ډیټا چې کوم دغه به فارز دي موږ سره داسې موږ کولای شو خا دا غې نه بعد موږ راځو د HSRP VRRP او ټول پروتوکول چې کوم دي د دوه راوټرونو نه زیات راوټر سپورټ کوي دوه راوټرونو دوه سویچونو نه زیات او اپ ټو 9 سویچ زما خیال چې موږ د دې دغه جوړولې شو دا redundant کې redundancy دی ګروپ کې دا موږ راوستې شو لکه دې په بیس د نه راوټرو د نه سویچونو په بیس باندې موږ یو دغه جوړولې شو لکه redundancy یو ګروپ جوړولې شو چې یو راوټر پیل کېږي بل به ډیټا وړي کول پیل کېږي بل به ډیټا وړي کول پیل کېږي بل به ډیټا وړي او بیا زموږ سره په دې کې څه شی دی په دې ټول پروتوکول چې ګاندې دی ټریکینګ کوي لکه څه پته ولګي وس زموږ سره به دلته اوس ما داسې څه کنفیګریشن وکړو زموږ ډیټا راځي دلته ورچوال راوټر ته دا داسې لیږي دا داسې لیږي ښه په دې کې به دا راوټر زموږ ډیټا وړي که دا به وړي دا څوک ډیسایډ کوي نو دې کې بیا د دې زموږ سره د دې پروتوکول خپله پریارټي ده چې دا کم راوټر زموږ سره هایست پریارټي هغه څه چل کوي هغه زموږ سره ډیټا وړي بای ډیفالت پریارټي ویلیو چې کوم دا هغه زموږ سره څه شي 100 دی نو دا موږ زیاتولی زموږ سره 100 ددم د 100 ددم دا اوس چې کله زموږ سره پریارټي ټای شي د هغې نه پس بیا ډیټا هغه سړی وړي چې د کم انټرفیس IP زموږ سره څه شي های لکه دلته زموږ سره 1 IP ده دلته زموږ سره 2 IP ده نو دا 2 والا چې کوم دی دا به ډیټا وړي ځکه چې د IP زموږ سره های ده او داسې موږ داسې د دې 3 IP ورکوو نو دلته زموږ څه شی دی IP د دې فزیکلی دا ده نو دی به ډیټا داسې وړي او که زم که د دې فزیکلی IP داسې ده 2 دلته زما سره 10 Mbps دلته 100 Mbps دی نو بیا تاسو چل وکړئ چې دلته راشئ د دې پریارټي 110 کوي بیا به ډیټا په دې سیټ باندې ځکه چې دا پریارټي زموږ سره های شوه نو داسې زموږ سره څه چل کېږي او پریارټي باندې موږ کولی شو د هغې نه پس اوس زموږ سره داسې یو انوایرمنټ دی چې ډیټا داسې ځي ډیټا را روانه ده په دې باندې ډیټا روانه ده اوس د دې زموږ سره څه چل وشو 100 Mbps کنیکشن دی ډیټا په دې سیټ باندې ځي اوس زموږ سره دا راوټر دلته دا لینک فیل شو یا دې سیټ ته فیل شو نو دلته به څه پته لګي چې اوس لینک فیل شو دا ډیټا په دې سیټ باندې اړیل غواړي دلته دې بیا څه چل کوي یو بل ته میسیجز لګي هیلو میسیجز لګي او دغه هیلو میسیجز باندې دی څه چل کوي اول خو نیبر ریلیشنشپ جوړ کی چې په دې ګروپ کې تم یې زم یم دا غې نه پس پکې هول ټایم ګورځي 10 سکند پورې د دې انفارمیشن رانغه نو ډیټا بیا په ما باندې ځي بیا 10 سکند پورې څنګه انفارمیشن رانغه 10 سکند پورې هر څه برابر هم روان دي خو دلته زموږ سره دا لینک چې کوم دی دا فیل شو نو دی بیا څه چل کوي د دې لینک ټریکینګ کوي چې کله د دې لینک زموږ سره فیډ شي نو دا د خپل پریارټي ویلیو نه څه ویلیو کمه کړي د خپل پریارټي ویلیو زموږ سره څه شي لکه موږ یې زوم کوو داسې چې دا 90 شي نو د خپل انټرفیس ټریکینګ کوي چې دلته زموږ سره د پریارټي 90 شو دلته زموږ سره د پریارټي 100 پاتې نو بیا څه چل وشي د دې نه اتھارټي دا راوټر والی ډیټا بیا تاسو روانه شي نو د انټرفیس موږ ټریکینګ هم کوو په کوم حالاتو کې به دا د دې نه د اتھارټي علي دا به اکټیو کیږي چې په کوم حالاتو کې زموږ سره لینک سپیل کیږي نو د لینک موږ سره مانیټرینګ پکار دی نو مانیټرینګ دا دوانه سپورټ کوي HSRP سے چل کوي HSRP مانیټرینګ سپورټ کوي VRRP مانیټرینګ سپورټ کوي GLBP مانیټرینګ چې کوم دی هغه زموږ سره سپورټ کوي بیا زموږ سره HSRP او GLBP دا دوانه سیسکو پروپرایټي دی IP ورژن 6 سپورټ کوي خو VRRP چې کوم دی هغه IP ورژن 6 زموږ سره سپورټ کوي نه هغه صرف او صرف VRRP ورژن 3 کې زموږ سره دغه سپورټ کوي دا IP ورژن 6 چې کوم دی دغه سپورټ په ورژن 3 کې دی HSRP ورژن 1 هم دی ورژن 2 هم دی زموږ سره بای ډیفالت ورژن 1 موږ ورژن 2 تړلې شو
او دا خبرې دی بګي نور پکې زما چې سبب پکې نه HSRP سیسکو پروپرایټي دی VRRP سټانډرډایز دی او دا GLBP چې کوم دی دا هم زموږ سره سیسکو پروپرایټي دی HSRP اولګي سیسکو پروپرایټي واز دا سټانډرډایز شوی د هر ډیوایس باندې کار کوي پدې کې زموږ سره یو اکټیو راوټر یبل سټینډ بای پدې کې یو اکټیو یبل سټینډ بای پدې کې زموږ سره ملټیپل راوټرز پدې باندې ډیټا سچل کېږي دوا ټول چې کوم دی هغه ډیټا لیږي پدې کې زموږ سره لوډ بیلنسینګ کېږي خا پدې کې زموږ سره څه شي پدې کې زموږ سره سیپریټ بمنګا IP ایډریس چې کوم دی هغه ځان لکه زموږ سره او د دې با سیم IP څنګه مطلب دا درته زه وس ایکسپلین کوم وس HSRP کې زموږ سره دا سي انوایرنمنت جل راوټر دی دلته به د انټرفیس یو IP د انټرفیس به بل IP د دې به زموږ سره ځان سیپریټ IP داسې باندې کیږي خو په دغه کې منګه داسې کولای شو په VRRP کې چې زموږ سره دلته 1 IP دلته 2 IP دا نو په دې دوه IP-انو کې ته دلته یو IP چې کوم دا غي ساين کولای شي لکه ته دلته وځه سي ور کولای شي 2 چې 2 دی ساين کړه نو دا 2 به زموږ سره چې چا IP ته دلته ساين کړه کله دا زموږ سره پرایورټي کم می خو چې IP دا ساين نو دا زموږ پرایورټي نو چې پرایورټي سیم دلته پرایورټي سیم دلته پرایورټي سیم نو دا غي نه پس بیا څوک زموږ سره اکټیو کېږي چې دا کم انټرفیس ته دلته IP کنفیګر کړي کله دلته اوس منګه د 2 په ځای باندې 1 IP کنفیګر کړي دا 1 IP کم شو او کنفیګر کړي نو زموږ سره با اکټیو راوټر دغی نو دا موږ له دا فیسیلیټی راکې چې د کسی چل کې منګه سیپریټ IP لګا موږ له ورچوال راوټر لنه په کار بس دي کې IP راواله د سین کولای شي او سیپریټ هم بګي کولای شي سو پابندي بګي نشته دي نو دا موږ دا فیسیلیټی راکې دا غي نه پس چې کوم دی په GLBP کې موږ سره IP په کار ده چې سیپریټ IP وي خو په دې کې موږ 2 IP باندې کار کول چې په دې کې موږ سره اټ لیست 3 IP باندې پکاري ته 3 IP باندې پکاري ډیفالت زموږ سره پرایورټي ده 100 ده 100 ده 100 ده 0 نه زما خیال رواني 255 باندې پورې موږ ور کولې زما پرایورټي واستو مخ کې واخیمه خا هایر پرایورټي چې کوم دا راوټر زموږ سره اکټیو کوي الریډي دا خبره مو کړې ټریکینګ د ټول سپورټ کوي IP ورژن 6 دا سپورټ کوي په دې کې په ورژن 3 کې کیږي په دې کې ورژن 6 کې کیږي او دا غي نه پس چې کوم دی ټایمر ډیلی پکې موږ کول شي لکه بای ډیفالت څومره ټایم پاس دی یو بل ته هلو میسیجز لیږي هول ټایم نو دا 3 سکند پاس هلو لیږي او 10 سکند د هول ټایم دی دا 1 سکند هلو لیږي او 3 سکند د هول ټایم دی دا 3 سکند هلو لیږي او 10 سکند د هول ټایم دی خو دا موږ څه چل کولای دا موږ چینج کولای شو دا موږ ایڈجسٹ کولای شو نو دا د بیسیک کارو مین کار زمونږ د لیکچر څه لیکچر مین کار دی چې انوایرنمنت دا سی ریډنډنسي راولو نو بیا د ګیټ وے مسله چې د ګیټ وے ورکو د ګیټ وے ورکو د پران ختمولو لپاره منګل ته بده باندې یو ورچوال راوټر جوړاو منګه په خپل کلاینټس کې د ورچوال راوټر چې د کمای پی سین کړي اغه یې سین کو او بیا دا ورچوال راوټر د خپل کنفیګریشن دی هغه منګه وکونو بیا دا ګور چې ډیټا دل ورکول کېدل ورکول چې دا فیلډ کې ډیټا به داسې څنګه راځي چې دا ټریفیک دی سیټ ته اړېلی دا فیسیلیټي موږ له څوک راکوي بیا دا 3 پروتوکول یو HSRP دی یو VRRP دی یو GLBP دی موږ راځو ول به د HSRP کنفیګریشن وکړو بل به د VRRP وکړو بیا به د GLBP وکړو نو راځي چې موږ د کنفیګریشن وکړو زموږ سره داسې ټاپالوجي دا چې بده کې زموږ سره داسې 3 کمپیوټرز دي دلته زموږ سره د لین سویچ دی دلته زموږ سره یو سویچ دی ډبل سویچ دی ډبل لیر 3 سویچونه زموږ سره دا غینه پس دا د ISP سره کنیکټ دی دلته د ISP سره کنیکټ دی ISP نه خو وین دی وین باندې زموږ سرور پروت دی دلته IP اډریسز ما دغه کړي دلته ما یو کلاس راغست 192.168.001 می دلته یې سین کړي 3 می ته ورچوال راوټر ته پرېخي د 2 بل ته فزیکلی سین کما 4 IP دلته د 5 دلته د 6 دلته دا خلک چې کوم دي دا ټول یو نتورک نه دی IP اني سره د ورچوال راوټر بیا د دې ترمنځ چې کوم د پبلک IP 1 می دلته سین کړي 2 دلته 1 دلته د 12 نه 2 دلته بیا دلته سین کړي دلته داسې دغه کړي دا اصل کې ما یو ISP جوړه کړی دا ISP می جوړه کړي نور په حالاتو کې تاسو سره دغه نشه زمونږ کار به صرف په دې سیټ باندې په ریل ارګنایزیشن کې ریل ورډ کې موږ خپل کار په دې سیټ باندې کوو IP ان موږ ته الریډي میلاو شوی نور دلته موږ خپل کنفیګریشن کوو خو د دې ټاپالوجي لپاره به تاسو چل وګورئ ټاپالوجي لپاره به تاسو داسې سویچونه راول خو دا سویچونه په اصل کې ما ټول راوټر راغسي څنګه چې د سویچ کنفیګریشن نه داسې د راوټر هم چې د سویچ کنفیګریشن کوو نو په سویچ باندې چې دلته موږ IP اساین کوو نو دا موږ په انټرفیس ویلین باندې می ساين کولای شو چې په ویلین باندې پیورغو او یا زرا شمه د انټرفیس لکه فاسی تانټ 0/1 انټرفیس نو سویچ پورت ورکا دبل لیر 3 ته وړي دا غینه پس په دې باندې بل کمانډ ورکا IP راوټینګ چې په دې باندې راوټینګ انیبل شي بای ډیفالت په دې باندې راوټینګ نه انیبل نو IP راوټینګ کمانډ ورکې دا انټرفیس باندې نو سویچ پورت کې چې نو سویچ پورت ته ورګي دی بچرته وړي دی بل لیر 3 ته وړي دا سی باندې سویچ پورت کې دا غینه پس دلته د انوایرنمنت کې تاسو چلو کوي چې د ټولو باندې سویچ پورت کوي دا غینه پس په دې باندې HSRP کنفیګر کوي چې د ټولو راوټس راشي بیا به د کنفیګریشن اول کمیونیکیشن وکړه 400 برابر دي سره ټول راوټس راغلي دي کنه دي سره ټول راوټس راغلي دي کنه خپل ټاپالوجي اول خچیک کوي چې دا غینه پس سره برابرونه بیا موږ راځو سبق او بیا موږ راځو او
دغه بکو لکه کنفیګریشن بکو د ایچ اس آر پی د لپاره. زه اوس راځم زه ګورم چې د سرور نه زه د دې راوټر یا د دې سویچ د انټرفیس پنګ کولی شم که نه شم. دا زه ځکه نشم پنګ کولی چې دا ما په ایډوانس کې آی پی خو لا نه دي ساین کړی. آی پی به ورته زه ساین کوم. زه به ورته د آی پی ورکوم چې د آی پی ورکوم نو ما ورته چېرته ورچوال راوټر جوړ کړی نه دی نو دی به د ګیټ وې په ذریعه باندې داسې نشي پنګ کېدی مسلې به. نو چې کله موږ ورچوال راوټر جوړ کړو نو بیا به د دې نه دا پنګ کېږي. خو زه به راشم د آی پی ورکوم د آی پی به زما سره څه شي که زه شو آی پی کوم آی پی نشته دی نو آی پی به شي 192.168. دغه دی دا نملاک کې را سره آف وه 0 ډاټ دا به شي 4. د دې آی پی به زموږ سره شي 4. د دې به 255.255.255.0 د دې به ګیټ وې 192.168.0.3 به د دې ګیټ وې شي. دا 192 آی پی کیورډ به ورکړم نو چې دا زموږ سره آی پی واخلي. د دې به دغه شي دا بیا زه سلیکټ کړم. د دې نه به زه انټر ووایم نو دلته به راشم دا به زه داسې پیسټ کړم خو د دې به زه د آی پی چینج کړم. دا به پنچ کړم او دې بلته به راشو دغې له به چې آی پی ورکړو. آی پی اډرسز به ولې ساین کړو نو دلته به زه څه چل وکړم چې وایي الریډي دا یې ساین کړه دا به موږ شپږ کړو. آی پی اډرسز یې ساین شي د دې ګیټ وې دا دی. دلته به راشم د دې سرور زما سره 172.16.0.2 آی پی دلته به د دې ګیټ وې ونی. آی پی به ورکو 172.16.0.2 255.255.0.0 او د ګیټ وې به شي 172.16.0.1. راشي پنګ کوي 192.168.0.1 پنګینګ کېږي. د دې سویچ نه ما د دې سرور نه ما د دې سویچ دا انټرفیس پنګ کو. بیا دلته راشي تاسو ځان پنګ کولی شئ. د دې 2 آی پی د زموږ سره او پنګ شو. د دې دا مطلب دی چې دا ځای ته پنګ کولی دی نه چې د خو په نیټورک کې څه دی هغه ټول پنګ کولی شو. زه دا ځکه نشم پنګ کولی چې د دې ګیټ وې دا دی. که اوس داسې ډیټا راشي او دته ریسیو شي نو دی بیرته ریپلای ورکوي. ریپلای به دا په څه باندې ورکوي د 3 اډرس باندې ورکوي ځکه چې د ده په ګیټ وې کې ما 3 ورکړی 3 چاته یې ساین نه دی نو دی به ډیټا بیا داسې واپس نشي لیږلی. نو دغې د وجې به دا لږه مسله کوي. زمونږ چې کوم لیب دی هغه تیار دی. راځو موږ د ایچ اس آر پي کنفیګریشن کوو. ایچ اس آر پي کې موږ راځو دې راوټر ته په دې انټرفیس باندې او موږ څه چل کوو کمانډ په دې انټرفیس باندې چلاو کمانډ په دې انټرفیس باندې چلاو. اول به دې کنفیګریشن وکړو بیا به دې کوو. نو راځو دلته کمانډ ورته ورکوم کنفیګر ټرمینل انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 دغه انټرفیس زما سره څه دی 0/1. کمانډ ورته ورکوي سټینډ بای. د هغې نه پس هیلپ والے موږ ورسره دومره کمانډ چې کوم دي هغه ایګزیکیوټ کولی شو. اتنټیکیشن پکې ورکولی شو. اتنټیکیشن لکه پاسورډ موږ په دې خپل ګروپ باندې لګولی شو. و د دې سره چې چا سره سیم پاسورډ و هغه په دې ګروپ کې که بل یو سړی راغی هغه وایي چې زه په ایچ اس آر پي کې جوین کول غواړم نو چې د هغې سره اتنټیکیشن نه و د هغې سره کی نه و نو هغه نشي کېدی. نو اتنټیکیشن هم تاسو ورکولی شئ. فرسټ اف آل موږ راځو ته آی پی ساین کوو. د خپل ګیټ وې ته د ورچوال راوټر چې اوس موږ په دې کمانډ باندې جوړو یا ایچ اس آر پي ګروپ جوړو دې ته موږ یو آی پی ورکوو. نو سټینډ بای 1 د هغې نه پس چې کوم دی سټینډ بای د هغې نه پس ورته دلته موږ څه چل کولی شو ایچ اس آر پي له یو ګروپ نمبر ورکولی شو د 0 نه 255 پورې. که تاسو ورنکوئ بیا ډیفالټ دا په څه کې راځي دا 0 رالي داسې ورکوم. زه ورسره یو نمبر 1 ورکوم ګروپ 1 ورکوم. نو دلته راشي تاسو ورته آی پي ورکوئ 192.168.0.3 دا د دې آی پي شوه. دا شوه سټینډ بای 1 آی پي کیورډ به خامخا ورکوم 192.168.0.3 دغه آی پي دی واخیسته. لږ صبر به ورته وکړو دی بس الیکشن وکړي او دی به ځان څه کړي دا به دا ځان اکټیو کړي اکټیو راوټر به شي. که زه راشم او شو سټینډ بای کوم شو سټینډ بای نو ګوره شو سټینډ بای باندې موږ څه چل کولی شو د ایچ اس آر پي کنفیګریشن کولی شو. دا شو سټینډ بای کې زموږ سره یو دا انټرفیس دی د ګروپ نمبر دا دی دا اوس سپیک سټیټس کې دی. ګوره دا سټیټ ته لاړ دا اکټیو ته لاړ څه چل وشو اکټیو ته لاړ. نو دا زموږ سره راوټر چې کوم دی سپیک کې د هغې ورچوال آی پي دا ده ورچوال میک ایډرس د دې انون دی. د دې ورچوال میک ایډرس چې کوم دی اکټیو ورچوال میک ایډرس د انون دی اوس به د راغلی اوس د ورچوال میک ایډرس چې کوم دی هغه راغی دا د دې ورچوال میک ایډرس دی. دا د دې چې کوم دی څه شی دی ډیفالټ ورچوال میک ایډرس دی د ورژن 1 او ډیفالټ ورژن د ایچ اس آر پي څه شی دی ورژن 1 دی. د هیلو ټایمر 3 سیکنډ دی هول ټایم 10 سیکنډ دی. نیکسٹ هیلو به دا په دومره ټایم کې لیکي. پریمپشن ډیسیبل دی. اکټیو راوټر لوکل دی. سټینډ بای راوټر انون دی. ډیفالټ پرایورټي 100 ده.
د دې HSRP د ګروپ نمبر دا د موږ چینج کولای شو خو ضرورت نشته دا نوم چینج کولای شو ضرورت نشته دی پریمپشن موږ پیژنو په دې کې چې کوم فیچرز یې هغه به اوس موږ پیژنو دا لړې موږ په CCNA کې کړی دی په CCNP کې به واپس بیرته ریوایز کو نو راځو موږ اوس دا شو زه د سره اوس دی بل تر راځم په دې باندې دغه کنفیګریشن وکړو conf t interface fast ethernet 0/1 دلته زموږ سره 0/1 نو کمانډ ورکو سټینډ بای 1 IP ایډریس به ورکم سیم 192.168.0.0.3 چې څومره ستاسو راوټر دی دغه ټولو باندې به دغه سي 3 بل ته بل شي دغه سي 33 داسې به وکړي نو لږ صبر ورته کو دی هم اوس میسجونه ولېږي راشي دی ویریفای کړي چې دی باندې څه کنفیګریشن وشو اینډ کوي شو سټینډ بای کوي نو شو سټینډ بای کې دی هم سپیکینګ سټیټس کې دی چې دا زموږ سره چېرته لاړ شي دا به ځان سټینډ بای کې لږ انتظار به ورته وکړو سپیک کې دی لږ ټایم اخلي او دا سټینډ بای ته لاړ ګوره د سټیټس څه شی دی دا سټینډ بای دی هغه بل راوټر زموږ سره څه شی دی دا راوټر زموږ سره ایکټیو دی سرور به دې زه لرې کړم دا راوټر زموږ سره څه شی دی دا ایکټیو دی دا سټینډ بای دی ولې دا ایکټیو راغی دا خو زموږ سره IP چې کومه د فزیکل انټرفیس دی نو هغه زموږ سره څه شی دی هغې د فزیکل انټرفیس زموږ سره دی که شو IP انټرفیس بریف کومه نو دا زموږ سره 1 دی د لوکل د انټرفیس IP زموږ سره څه شی ده 1 ده او د دې بل زموږ سره څه شی ده که شو IP انټرفیس بریف کومه نو د IP زموږ سره 2 ده په کار ده چې دا زموږ سره راغلی وی ایکټیو راوټر او دا بل زموږ سره سټینډ بای شي خو دې ځکه چې موږ اول کنفیګریشن په هغه باندې وکړو اوس کنفیګریشن بیا موږ لیټ په دې وکړو نو ځکه دا په دې حالاتو کې زه راځم دا څه چل کوم دا زه ایکټیو کول غواړم چې ایکټیو کې دې څه چل وکړه د پریورټي ته هاي کا پریورټي ول دا شي موږ هاي ورکول شي ان تاسو کولای شي ځکه راشم یا زه دغه کومه موږ رائټ کو کنه دا شته کنفیګریشن زه رائټ کما او زه دا ریلوډ کم ریلوډ یا ځان ریلوډ کوم زه دا راولم په دغه باندې conf t او راشما انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 باندې او زه د پریورټي ورکوم څه شي سټینډ بای 1 پریورټي او دا غینه بعد چې کوم دی ورته ویلو ورکا څه شي 110 مې ورکړه 110 دا غینه پس برا شي تاسو اینډ کوي سره شما شو سټینډ بای کوم شو سټینډ بای نو ګورئ د پریورټي زموږ سره څه شي دا پریورټي ویلیو د زموږ سره کنفیګر چې کوم د 110 ده ماکه چې کنفیګر نه ونه 100 واغه ډیفالت و خو دا ته وسم زموږ سره سټینډ بای دی ولې چې بده باندې پریمپشن ډیسیبل دی پریمپشن یو داسې ویلیو چې دا کله موږ په یو ډیوایس باندې انیبل کو نو چې کله زموږ سره یو ډیوایس داسې دغه پریورټي ویلیو زموږ سره هاي نو هغه په دې خپل ګروپ کې میسیجز ورولېږي او خلکو ته وایي زما پریورټي ویلیو هاي دا کایندلی تماله سوا کده اتارټي مال راکوم دا د خلکو نه د پریمپشن ویلیو په ذریعہ باندې خلکو نه اتارټي اخلي دیسی چل کوي دغه اتارټي اخلي که زرا شم conf t کما او انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 کم او دلته ورته سټینډ بای 1 کو او پریمډ کو نو دی به څه چل وکړي دی به زموږ سره ایکټیو شي او بل به زموږ سره څه شي هغه به سټینډ بای کې پاتې شي ګوره دا سوا شو دا ایکټیو شو د پریمپشن سره شو سټینډ بای نو دا زموږ سره ایکټیو راوټر دی هغه بل تر ازو منګه څه شي کو دا ګورو نو دی به سټینډ بای شوی شو سټینډ بای دا زموږ سره سټینډ بای دی ډیټا په ایکټیو راوټر باندې ودا سره روانه چې کله زموږ سره دا فیډ کیږي نو بیا بچرته چې ډیټا به داسې زی خو اوس په دې حالاتو کې بده باندې پریمپشن انیبل دی بده باندې ډیسیبل دی نو که زموږ سره دا فیډ هم شي نو دا نه ودا دا به هغه پورې د دین اتارټی نه دی ولې چې دا پریمپشن ډیسیبل دی نو موږ وایي کله زموږ سره چرته فیلډ شي نو ته د دین بیا اتارټی اند سپاټ نو موږ براچو بده باندې به موږ پریمپشن ډیسیبل کو conf t په HSRP کې پریمپشن ډیسیبل او په VRRP کې زموږ سره بای ډیفالت پریمپشن انیبل نو را بچ انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 او سټینډ بای 1 پریمډ به د دې منګه سو کو پریمډ به د منګه انیبل به دا کمانډ چې ورکو به باندې پریمپشن انیبل کیږي نو دغه ورکو کمانډ ورکو نو را شو کومنګ وسګور شو سټینډ بای او د پریورټي ویلیو چې کوم دغه زموږ سره ډیفالت د زره زموږ د پریورټي ویلیو زیاتومه او زما چې دغه بل زموږ سره واپس چرته راشي ایکټیو راوټر راشي نو زبر د دې داشته ویلیو خو یا خدای چې دغه 120 کې زم چې د په ډیفالت حالت بیرته بوزم نو ډیفالت ته زره د پریورټي بوزم نو کمانډ ورک انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 دی سټینډ بای 1 او نو سټینډ بای 1 پریورټي دا ورکول شي یا تاسو راشي سټینډ بای 1 پریورټي 100 ورته ورکول شي نو ورته ورګي د ډیفالت حالت ته لړ چرته شو سټینډ بای دا زموږ سره څه شی دی وس چرته لاړو د ډیفالت پریورټي رااله هغه بل زموږ سره څه شی دی دا هغه زموږ سره هم 100 ده
د پریورټي. نو زه د پریورټي سیوا کول غواړم، د 1 راوټر راوستل غواړم، نو کمانډ ورکم انټرفیس فاسیتا نت 0/1 او سټینډ بای 1 پریورټي او د به ورکم 110. نو د پریورټي اوس هاي شو، اوس به د هغې بل راوټر نه دا اتارټي واخلي. ګوره دا اوس چېرته لاړو؟ دا 1 2 ته لاړو. نو که زه راشم دلته شو سټینډ بای کمانډ ورکم، نو شو سټینډ بای کې دا وایي زما سره اکټیو دی، دا زموږ سره څه شی دی؟ سټینډ بای دی. په دې باندې اوس داسې ډیټا ځي. زه راځم دا پینګ کوم چې زموږ کمیونیکیشن د سرور سره کېږي که نه. نو پینګ 192.168.0 192 نه 172 پینګ به کو 172.16.0.1. دا زمونږ د دې راوټر آی پی ده، د دې راوټر د دې انټرفیس آی پی ده. دا سرور زموږ سره 2 ده. نو 2 به مونږ پینګ کو چې دغه راوټر دغه انټرفیس پینګ کېږي، نو سرور به هم پینګ کېږي. دلته ورته انتظار وکړو، 2 پیکټې به دا میس کوي، نور به بیا کمیونیکیشن د روان شي. زه راځم ګورم چې کمیونیکیشن زمونږ کېږي که نه. دلته اوس دا کمیونیکیشن کېږي او د دې نه پینګ کوو چې د دې کمیونیکیشن 172.16.0.2 پینګ کېږي که نه. پینګ دلته به راشو، د دې نه به وګورو چې د دې نه پینګ کېږي که نه. نو 172.16.0.2 د ده نه به هم پینګ کېږي، ټول نه پینګ کېږي، کمیونیکیشن به د ټولو کېږي. ګوره زمونږ ډیټا اوس چېرته ځي؟ که زه اوس راشم شو آرپ کما شو آرپ، نو ګوره زمونږ ډیټا زما د ډیفالټ ګیټ وی دا دی. زما ډیټا چېرته ځي؟ زما ډاټا دې ته ځي. او د دې میک ایډرس چې کوم دی، نو هغه میک ایډرس یې داسې راغلی چې زموږ سره د دې میک ایډرس دا دی. او دا بل میک ایډرس چې کوم دی د آی پی د دغه راغیستې ده، د دې راوټر راغیستې چې زمونږ ډیټا اوس په کم باندې راکه روانه ده. که زه کلیر آرپ کوم، کلیر آرپ، او زه بیا شو آرپ کوم آرپ، نو اوس دلته نشته دی. بیا پینګ کوم 172.16.0.2. بیا مونږ آرپ ټیبل ګورو، شو آرپ. نو زمونږ اوس څه شی دی؟ هغه مخکې آرپ ټیبل کې دی چې کومه ډیټا په دې باندې بتله، نو هغې کیش کړې وه، خو نور اوس دې څه چل کړی دی؟ دا وایي زما ډیټا اوس په دې باندې ځي. زمونږ ګیټ وی دلته دا دی، نو د دې میک ایډرس دا دی او ډیټا زمونږ په دې باندې روانه ده. ښه، د هغې نه پس اوس مونږ راځو، که زمونږ سره دا راوټر پیډ کېږي نو ډیټا به داسې ځي، دا راوټر که پیډ کېږي نو ډیټا بیا په دې سایډ باندې روانې. نو دې دپاره به داسې چل کوي چې کله دا 10 سیکنډه پورې د دې ډیټا کله دغه پیډ شو، دا لینک پیډ شو، نو دی به دې څومره ټایم پس دغه الي اتارټي الي 10 سیکنډ. لکه زه راځم او دا زه کومه پینګ او زه دلته دا ټي کومه کنټینیو، او زه راشم دا انټرفیس چې کوم دی د خپل دغه دا زه شټ ډاون کوم. نو زه ګورم چې دا بل زموږ سره اکټیو کېږي که نه. کانف ټي انټرفیس فاسیتا نت 0/1 شټ ډاون. چې کله شټ ډاون شو نو را به شو دلته د پی سي ته مونږه پی سي ته پینګ روان دی، او زه بیرته نو شټ ډاون کوم، نو شټ ډاون. بیرته اکټیو شو او بیا یې زه شټ ډاون کوم چې دې زموږ سره ډیلی ټایم څومره دی. نو په ریل انوایرمنټ کې د ډیلی ټایم به څومره شټ ډاون د 10 سیکنډه پورې. نو 10 سیکنډه پورې دا ډیوایسز چې کوم دي دی بس چل کوي، 10 سیکنډه پورې به دا ډیوایسز کمیونیکیشن نشي کولی. یو منټ زه راځم او زه دا کینسل کوم او زه بیا پینګ کوم داسې. او د هغې نه پس چې کوم دی که مونږ راشو زه دې راوټر ته دا دلته کو د دې مونږ ګورو، دا انټرفیس شټ ډاون کوم. نو هغه بل ته چې ډیټا ځي نو دې څه چل کوي، دی دغه کوي، دا 100 پیکټ به میس کوي. که زه راشم شو آرپ کوم، دا زه شو آرپ کوم، دا ډیټا اوس په دې 3 باندې روانه او دا هم هغه آرپ کې دغه کړی دی، کیش کړی دی. ښه، که اوس مونږ راځو او زمونږ وګورو چې دا شو سټینډ بای دی، نو شو سټینډ بای کې دا راوټر زمونږ سره سټینډ بای دی. دا راوټر زمونږ سره څه شی دی؟ دا انټرفیس زه شو سټینډ بای وګورم. شو سټینډ بای کې د دې راوټر زمونږ سره سټیټس چې کوم دی هغه انټرفیس ډاون دی. نو چې ډاون دی څه سټیټ نه ښایي،
زما اصل مطلب دا دی چې زمونږ سره دا S1 که چېرته فیډ کېږي او د دې ډیټا لکه اوس د دې ډیټا داسې روانه ده اوس د زموږ سره فیډ شو نو د دې نه به دا څومره ټایم پس چې کوم دی اتارټي لګي ته به څه پته لګي چې د زموږ سره فیل شوی دی ریل کې دی څه چل کوي دا 10 سیکنډه پورې صبر کوي 10 سیکنډه پورې ټایم اخلي نو زه هم دا 10 سیکنډ ټایم چې کوم دی ځکه کوم چې څنګه دا فیډ کېږي نو چې ډیټا واپس داسې راځي چې په دې باندې لکه اوس روانه دا فیډ شو چې ان د سپاټ ډیټا په ملي سیکنډ کې سیټ راوړي نو موږ بس چلو دا ټایم ایډجسټمنټ به موږ د دې وکړو دا ټایم چینج دا به چینج کومه نو را به شو زموږ سره ټایم چې کوم دی هیرو 3 سیکنډ دی هولډ څه شي دی 10 سیکنډ نو زه به راشم دا به زه دغه ته کومه دی ملي سیکنډز ته نو ملي سیکنډ لپاره چې زه راځم خو ټایم به دواړه سیټ ته بیا سیم وي ښه نو را به شو کمانډ به ورته ورکړو انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 او د هغې نه بعد به راشم سټینډ بای 1 دی زموږ سره او هغې کې ټایمرز چې کوم دی اول ماته هیلو انټرول راکړه نو هیلو انټرول ورته سیکنډونه کې ورکړل ملي سیکنډ کې ورکړل چې ملي سیکنډ کې ورکړې نو ایم سیک ورته ورکړه څومره ملي سیکنډ نو زه چې 200 ملي سیکنډ دی هر 200 ملي سیکنډ دی چل کې هیلو لګي او هولډ دی څومره هولډ دی د ایم سیک کې 650 سیکنډه پورې 650 ملي سیکنډه پورې ریسپانس رانغی نو دې نه چل کوه هغه بل به د دې نه دغه کېږي لکه اتارټي باندې دا به اکټیو کېږي نو دلته به راشو موږ به د دې ټایم سیم کو نو موږ به راشو کنفیګر ټرمینل انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 او سټینډ بای 1 ټایمرز چې کوم دی به د موږ ایم سیک کې کو 200 ملي سیکنډ بای او هولډ به د ایم سیک کې هغه به 650 نو که مونږ اینډ کو اوس راشو شو سټینډ بای کو نو د ټایمرز به چینج شوي ګوره هیلو ټایمر د څه شی دی 200 ملي سیکنډ دی هول ټایم د دې دومره دی نو چې اوس زموږ سره دا فیلډ کېږي نو ودن سیکنډ کې دنه په 650 ملي سیکنډ کې به دنه دا ټریفیک په بل سایډ باندې ځي نو داسې د دې مونږ ټایم چې کوم دی هغه چینج کولی شو ښه د دې نه علاوه زموږ سره که زه اوس واپس راشم دا انټرفیس زه نو شټ ډاون کوم ځکه دا زموږ سره شټ ډاون دی نو په دې کې ځکه انون ښیي نو دی به زموږ سره اوس اکټیو شي شو سټینډ بای څه شی شو سټینډ بای دا سټیټ زموږ سره اکټیو دی د هغې ورچوال آی پي دا میک ایډرس د هم ښیي دا زموږ سره د HSRP میک ایډرس دی او دومره ورکول پریمشن انیبل دی لوکل راوټر چې کوم دی هغه زموږ سره اکټیو راوټر لوکل دی سټینډ بای راوټر آی پي ته درښیي پرایورټي د کنفیګر داسې ده او د ګروپ داسې دی ښه بله خبره اوس موږ راځو دا خو ګوره اوس زموږ HSRP کنفیګریشن چې کوم دی هغه په دې ځای باندې شوی دی نو که زموږ سره دا لینک پیډ کېږي نو ډیټا به داسې ځي اوس موږ وایو چې زموږ سره خو دا هر څه آن دي اپ دي خو که زموږ سره دا لینک پیډ شي یا دا لینک پیډ شي یا انټرنیټ باندې کمیونیکیشن نه کېږي نو بیا به څه چل کېږي نو که ستا سره HSRP بای ډیفالټ داسې کار کوي چې دا انټرفیس څو پورې ډاون شوی نه هغه پورې به دا ډیټا په ده باندې روان دی نو موږ وایو چې نه که دې سیټ ته لینک پیډ کېږي او که دې سیټ ته لینک پیډ کېږي په انټرنیټ باندې زموږ کمیونیکیشن نه کېدو نو بیا ته هم ته خپله پرایورټي ویلیو کموه چې ټریفیک زموږ سره په دې سیټ باندې رواني نو د دې لپاره موږ څه چل کوو موږ به د دې وین انټرفیس ټریکینګ کوو دلته چې کوم انټرفیس دی د هغې موږ څه چل کوو د دې انټرفیس موږ ټریکینګ کوو نو دا انټرفیس زموږ سره دلته فاست ایترنیټ 0/0 باندې دی او دلته هم زما چې څومره خیال دی فاست ایترنیټ 0/0 نو زه به دواړه سیټ ته ټریکینګ کوم که په دې باندې چېرته ډیټا روانه وه دا فیډ کېدو نو چې بیا ډیټا داسې ځي او که په دې باندې روانه وه دا فیډ کېدو نو چې ډیټا داسې ځي نو را به شو دې لپاره موږ ټریکینګ وکړو ټریکینګ آبجیکټ زموږ سره اوس لاله نشته دی نو را به شو کانټي کمانډ ورکم انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 سټینډ بای 1 د هغې نه پس چې کوم دی زموږ سره څه شی دی ټریک آبجیکټ دی ګوره دلته زموږ سره ټایمر پرایورټي پریمپټ وشو نیم هم دې ګروپ ته ورکولو څه ضرورت نشته دی آی پي هم وشوه اتنټیکیشن هم پکې وکړو بیا زموږ سره څه شی دی ټریک بیا د هغې نه پس که موږ هیلپ والو نو موږ سره څه شی دی ټریکینګ زه کومه د انټرفیس د کم انټرفیس ټریکینګ کومه زه د فاست ایترنیټ 0/0 د هغې نه پس ورسره هیلپ واله او دلته ورته څه شی ورکړه 20 د دې نه څه مطلب شو ګوره د دې راوټر زموږ سره بای ډیفالټ پرایورټي ده 110 زه وایم د سټینډ بای 1 کې د دې انټرفیس چې کمپاني وین سره ته کنیکټ دی د دې ته ټریکینګ کوه که چېرته زموږ سره دا انټرفیس فیډ شو نو ته د خپله پرایورټي ویلیو د 110 نه 20 ماینس کوه چې 20 د ماینس شو نو دا 90 ته راغی د پرایورټي زموږ سره 100 کې پاتې شو نو ډیټا به داسې راځي موږ ویلې چې هغه راوټر به اکټیو وي هغې باندې به ډیټا ځي چې پرایورټي زموږ سره های نو دا ما دلته ورکوم نو که زه اوس راځم او داسې زه انټرفیس فاست ایترنیټ 0/0 ته ځم او دا شټ ډاون کوم نو اوس به زموږ سره څه چل وشي ګوره دا چېرته لاړ دا سټینډ بای ته لاړ ولې چې زموږ سره په وین باندې کمیونیکیشن نه کېږي اوس به دا زموږ سره څه شل شوی دا به اکټیو شوی نو که زه راشم شو سټینډ بای دلته زموږ سره داسې شی دا اکټیو دی ډیټا اوس په ده باندې روانه ده دا 100 ده او د خپله پرایورټي ویلو څه شي ته راوستي هغه به دې 90 ته کړي که زه راشم شو سټینډ بای کوم شو سټینډ بای
نو که دلته موږ راشو د باندې پرایورټي ویلو څه شی ده هغه دا ده خو اوس پرایورټي 90 ته رسېدلی ولې چې هغه زموږ سره هغه مین بیګ بون کنیکشن چې کوم دی دغه ته انټرنیټ ته هغه فیلډ شوی دی نو ډیټا به اوس داسې راځي ولې د پرایورټي داسې ده او که دی اوس واپس راځي او خپل انټرفیس فاسي نټ 0/0 انټرنیټ یې صحیح شو انټرنیټ هر څه صحیح شو نو پکار چې ټریفیک بیا واپس داسې لاړ شي نو زه نو شټ ډاون کوم نو ګوره دا زموږ سره واپس چېرته لاړ ایک ټو ته لاړ که زه راشم شو سټینډ بای ګم شو سټینډ بای نو زموږ سره چېرته لاړو دا راوټر زموږ سره ایکټیو شو نو داسې موږ د دې نه علاوه چې کوم د انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 او سټینډ بای ورجن اوس که موږ راشو دلته زموږ سره څه شی دی دا سټینډ بای زموږ سره ورجن 1 کې دی ډیفالټ ورجن د څه شی دی 1 دی نو پکار چې موږ ورجن دوانو دغه کو نو سټینډ بای ورجن دې کې نمبر ضرورت نشته سټینډ بای که په ورجن 1 کې 2 کې هر ګروپ کې لکه سټینډ بای نمبر زه دلته نه ورکوم دلته چې دې ځای کې سټینډ بای ورجن 2 کو نو دې ټول ګروپونه څومره ګروپونه په دا باندې دلته کنفیګر دی هغه ټول د بار ورجن چینج شي دا به کوي پکار بیا به تاسو چل کوئ دلته نه زموږ سره دا ایرر ورکوي مسالې دغه کوي چې دا ورجن زموږ سره دوانو سیم یو کې ورجن 1 ورجن 2 نه پرې دی دوانه ورجن 2 پرې دی یا ورجن 1 کوي دوانه انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 دی سټینډ بای ورجن 2 بس اوس به د ورجن چې موږ راځو شو سټینډ بای کو نو دلته زموږ سره څه شی ډیفالټ ورجن د 2 چینج شو بل موږ په دې باندې رقم کولای شو اتنټیکیشن چې راشو انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 او سټینډ بای دا غي نه پس زموږ سره 1 دی دغه ګروپ نمبر ورته ورکړي د لپاره اتنټیکیشن نو اتنټیکیشن ولا سکوما MD5 ورکوم سکه ور دی کی سټرینګ ورته ورکړي کی سټرینګ پاسورډ ولا ورکوم څه پاسورډ ولا ورکوم سیسکو ورکوم او تاسو څه شی دی انکریپټډ پاسورډ سٹور کوئ که 7 سره تاسو کې نو هډن پاسورډ به سٹور کوئ خو د هډن د پاره ما خیال چې دا بیا لانګ پاسورډ غواړي زما څومره خیال خو نه هم به داسې سیسکو داسې ورکو نو دا وزم سره دوانه سیټ ته سیمي ګور اتنټیکیشن مسله ماته راځي ګور اتنټیکیشن دا غي اتنټیکیشن سیم دی نو موږ بیا راشو او دلته به د دې هم موږ څه چلو وګو انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 ته ولاړ شو او سټینډ بای 1 اتنټیکیشن MD5 کوما څه شی کوما MD5 هغه د کی سټرینګ پاسورډ ورکوم پاسورډ به زما سره شي هغه به شي سیسکو چې کله زموږ سره دا سیسکو شي نو بار سره برابر شي نو راشي ویریفای کوي شو کوي سټینډ بای دا زموږ سره شي دی دا زموږ سره ایکټیو دی او هغه بل سیټ ته لاړ شو نو د بیرته سټینډ بای ته تللی دی ایرر باندې درکوي شو سټینډ بای دا زموږ سره څه شی دی سټینډ بای دی د هغې نه علاوه د ګروپ نوم ما چېرته نه دی چینج کړی خو راشو بیا ټرای وکړو کانپټي او په کار نه دی ضروري نه دی انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 او سټینډ بای 1 د هغې نه پس چې کوم دی ورته نیم ورکا نیم ورته څه شی ورکا عثمان ورکا بس دی نو سټینډ بای عثمان شو دلته که راشو بس زه وګورم د دغې چې سټینډ بای ګروپ زما سره څه نوم شو نو که زه راشم شو سټینډ بای نو ګوره زموږ سره مخکې د دې ګروپ نوم چې کوم دی هغه ډیفالټ اوس عثمان راغیستی دی دې سیټ ته هم راشئ چینج کوئ نو راشئ شو سټینډ بای زموږ سره اوس ډیفالټ دلته دا دی که زه راشم کانپټي دی دپاره دا نوم چینج کومه 0/1 سټینډ بای 1 د هغې نه پس دی له نیم ورکا او نیم کې څه شی ورکا عثمان ورکا بیا به دا چینج شي نو IP ورژن 4 دپاره موږ وکړو اتنټیکیشن هم وکړو او نیم هم چینج کو پریمشن او داسې موږ دې دا ورچوال میک ایډرس هم موږ لکه چینج کولی شو بای ډیفالټ د خپل ورچوال میک ایډرس چې موږ راشو که نه شو سټینډ بای نو شو سټینډ بای کې دا ورچوال میک ایډرس دا دی نو ورچوال میک ایډرس ورله هم موږ دغه ځای نه که تاسو دا کمانډ وینئ نو دا موږ چینج کولی شو د دې ځای نه دا میک ایډرس خو ضروري نه دی په کار نه دی زموږ اصل کار دا و چې موږ HSRP کنفیګریشن وکړو چې HSRP کنفیګریشن څنګه کېږي او دا موږ ته د څه فیسیلیټي راکوي نو دا زموږ څه شی دی HSRP اوس به ډیټا داسې روانې که دا فیلډ کېږي ډیټا به اټومیټیکلي داسې رول ورکېږي ښه د دې نه علاوه بیا موږ راځو د دغه کنفیګریشن کوو د دې VRRP نو VRRP دپاره موږ دا شته کنفیګریشن چې کوم دی د ده نه لرې کړو نو دا به زه راشم کمانډ به ورته ورکړم کانپټي انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 دی را سره او نو سټینډ بای 1 نو زه راشم شو سټینډ بای کوم نو د ده نه شو سټینډ بای د ده د HSRP کنفیګریشن ختم شو او زه دلته راشم کنفیګر ټرمینل انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 کمانډ ورته ورکو نو سټینډ بای 1 نو بس کنفیګریشن لري شو
ګوره چې کنفیګریشن هم کوو څومره ټایم یې اخیستو ریمو کولو څه باندې هر څه چې جوړی نو هغه ډېر ټایم والي ختمولو دپاره 1 سیکنډ دی شو سټینډ بای نو نشته دی دا شته کنفیګریشن پې رایټ کوي او زه به راشم دلته د وی آر آر پي دپاره کنفیګریشن کوو خو یو خبره یاد ساتئ ایچ اس آر پي چې کوم دی دا په سویچونو کې د سپورټ شته وی آر آر پي چې کوم دی د هغې دپاره لیټیسټ سویچونه یا های اپریټینګ سیسټم چې کوم ورژن یې زموږ سره 15 یا د هغې نه اباو هغې باندې کېږي نو د هغې دپاره به تاسو بیا ون چې کوم دی د راوټر سویچ دواړو کنفیګریشن یو شانتې دی خو دلته واحد په انټرفیس وکې کار دی چې دې لیر 3 انټرفیس ته به ډیفالټ آی پي داسې نشي سین کولی ته به وایي نو سویچ پورټ دلته نو سویچ پورټ آی پي راوټینګ بس خبره ختمه شوه د دغې نه راوټر جوړ شو را به شو د وی آر آر پي کنفیګریشن کوو نو وی آر آر پي دپاره به راشو مقه سیم طریقه دلته سټینډ بای ورکوو دلته ورته وی آر آر پي ورکوو دلته به څه شی ورکوو وی آر آر پي د هغې نه پس ورته هیلپ والا وی آر آر پي ګروپ ته نمبر ورکوو 1 ورکوو څه شی ورکوي آی پي ورکوي آی پي سی شی ده 192.168.0.3 بس دغه وشو راشي دی بل سیټ ته کانفټي انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 او د آی پی ورکوم آی پی نه دغه وی آر آر پی 1 او آی پی اډرس ورکوم 192.168.0.3 نو زه راشم دلته اوس ویریفای کو شو سټینډ بای کو نو شو سټینډ بای نه شو دلته به وی آر آر پي کو ښه شو وی آر آر پي سټینډ بای نه خبره لاړه وس دلته راشم شو سټینډ بای دلته راشم شو سټینډ بای شو سټینډ بای نه شو وی آر آر پي زما په خوله باندې سټینډ بای راځي ځکه چې سر پي مې په دماغو کې وس دا ایچ اس آر پي چې کوم موږ کنفیګریشن وکړو نو هغې اکټیو راوټر یو بل سټینډ بای د خپل اکټیو راوټر ته چې کوم دی هغې ته د ماسټر وای ماسټر او د بل بیک اپ ته د څه شی وای بیک اپ ته دا بیک اپ وای نو ګوره دا زموږ سره په دې باندې پریمشن انیبل دی ګوره اول کنفیګریشن کومه په هر یو باندې وکړو خو دې ته څه وکړو اتارټي دی دا واخیسته ولې دا آی پي پرایورټي سیم شو نو بیا آی پي ته ګوري آی پي وز ده زموږ سره څه شی ده آی پي ته ده های ده نو زه راشم داسې کتی شم وایي دا زموږ سره بیک اپ دی د ورچوال آی پي دا ده د ورچوال میک اډرس دا دی ایډورټایزمنټ ټایم چې کوم دی ایډورټایزمنټ دغه هیلو ټایم دی هیلو ټایم دا ښایي خو دا هول ټایم نه ښایي نو د دې دپاره سټنډرډ چې لیکل شوی دی چې د څومره هیلو ټایم وي 3 ټایمز به د هغې زموږ سره څه شي 3 ټایمز به د هغې هول ټایم وي او پریمشن په دې باندې لیبل دی پرایورټي دا ده ماسټر راوټر د آی پي ده او بل ایډورټایزمنټ به دومره ټایم کې لیږي او انټرول چې کوم دی اینه دای تاسو ته هول ټایم درکړی دی دومره هول ټایم 3 سیکنډ دی خو دا 609 چې کوم دی ته سکیو انټرول وایي سکیو پکې شته که نشته دی سکیو انټرول داسې انټرول دی بس لږ زیات کړی د څه لپاره چې اوس ګوره دا چېرته دا زموږ سره فیلډ کېږي نو دا یو هیلو ولیږي بل هیلو ولیږي دا بل هیلو لیږي نو دی دا نشي لیږلی لکه صرف 2 لیږي نو د دوو نه د زیاتو دپاره چې کله دی دغه کوي نو دی لږ ټایم زیاتی چې لکه 3 دی مکمل ولیږي خو د دې دومره ټایم کې بیا داسې چل کوي دا بل دی بیا لکه اتارټي اخلي نو دې ځکه دا ټایم چې کوم دی لږ دغه کړی دی نو بیا موږ راتلی شو ټایمر چینج کولی شو که زه راشم دې ځای نه پینګ کوم مقصې به کېږي ځکه شو ارب نه پینګېږو نو 192.168.0 ګوره د ایچ اس آر پي دپاره څه شی دی دا د ایچ اس آر پي دپاره میک اډرس او دا د وی آر آر پي دپاره میک اډرس دی پینګ کم ځه نو را به شو پینګ به ګو 172 آی پي به د څه شي ورکو د 172 داسې زه پینګینګ کولی شم اوس به یې پینګ کړو 2 پیګټې مس کې نور به کمیونیکیشن کې ګوره هر څه دا ټایمر زه هم چینج کولی شم ټایمر سره ځو نو که ټایمر ته موږ راشو او ښه د دې لپاره ټریکینګ به کوو ښه ټریک خبره ده لږ دغه ده نو را به شو دلته به زه راشم انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 وی آر آر پي او د هغې نه پس ګروپ نمبر 1 نو اتنټیکیشن به کې هم ورکولی چې څنګه هغسې اتنټیکیشن ډسکرپشن آی پي پریمشن پې انیبل دی پرایورټي ورته هم ورکولی چې زما سره یې دا 1 دغه شي او د هغې نه پس چې کوم دی شټ ډاون ډسیبل وی آر آر پي پې ډسیبل کول غواړي ټایمر دې چینج کړي ټریکینګ یې کړي نو زه راځم د پرایورټي څه چل کوم د پرایورټي ورکوم پرایورټي هغه ورکوم 110 نو ما پرایورټي د اوس کمه کړم دی به زموږ سره څه شی راشي دی به زموږ سره اکټیو راوټر راشي د ماسټر شو که زه اوس راشم ډو شو وی آر آر پی کومه نو دی زموږ سره څه شی شو ماسټر شو ولې د پرایورټي زموږ سره څه ده پرایورټي ده 110 ده او دغه بل زموږ سره اوس د آی پي های دغه پرایورټي کومه ده نو دا زموږ سره څه شی شو ماسټر شو اوس به ټوله ډیټا به د باندې رواني په دې سیټ باندې اتنټیکیشن پکې کوئ نو وی آر آر پی 1 او د هغې نه پس اتنټیکیشن MD5 ورکوه هغسې پاسورډ او کی سټرینګ هغسې ورکولی شي وی آر آر پی 1 د هغې نه بعد چې کوم دی آی پي وشوه
preempt په enable دی priority shut down ښه ټایمر څه زرا زمانو ټایمر زموږ سره څه شی دی ایڈورټایزمنت ټایم دی ایڈورټایز ټایم دی ولرن ټایم دی نو په ماستر باندې وتا سوچل کوي ایڈورټایز ورکوي او ایڈورټایز به ورکوي په سکندونو کې لکه وزر سر ټایم ز خپل چینج کومه کومه نو چې کته دلته د ایڈورټایز سکند سره دی ایڈورټایز کو او بیا دلته راشي نو کلاینټس کې به ټایم تاسو چل کوي د ماستر نه بیل رن کوي د براش انټرفیس فاصله نت 0/1 VRRP 1 دا غینه بعد به مونږه چل کو ټایمر چې کوم دی نو ته ورته څه شو کلرن واکن چې په ماستر باندې څنګه ټایم لکه سیټ شوی نو هغه دی ولرن کې دغه مطابق دا ځان جوړ کړي خو دلته د ایڈورټایزمنت ټایم چې کوم دی دا صرف او صرف دا په سیکنډز کې ایڈورټایز کوي په سیکنډ کې دا لرن کولای شي په ملي سیکنډز کې دا نشي لرن کولای چې د ملي سیکنډ مونږه کنفیګریشن کوو نو د ملي سیکنډ لپاره بیا ځکه کومه بیا به هر یو د زما هغه ایڈورټایز ټایم ورکوم نو امسیک او امسیک کې ورته ته وایي چې زموږ سره د ملي سیکنډ 200 نو د دبا کوم راشو شو سټاند بای کو شو VRRP سټاند بای نه شو VRRP کو نو دا ګورا زموږ سره څه شي دی دومره ملي سیکنډ دی او د هول ټایم چې کوم دی هغه څومره راغسته دی هغه دومره راغسته دی چې هول ټایم د دومره دی او هلو ټایم د دومره دی دا پر راتلی نو دلته به تاسو بیا لرن نه ورکوي ځکه چې کله دلته لرن هم کوم او دغه کوم راشم دلته وګورم شو سټاند بای شو سټاند بای نه شو VRRP نو ګوره په لرن کې د څه چل کړي دی په لرن کې دی یو سیکنډ دغه کړي دی لکه نه دی لرن کړي اقا زول ټایم راغسته دی ولی چې د ملي سیکنډ کې ټایم نشي لرن کول دا صرف په سیکنډز کې ټایم لرن کولای شي نو چې د دې لپاره بیا مونږه په ملي سیکنډ کې ټایم ایڈجسټ کوو بیا مونږه زو ایڈورټایزمنت ته VRRP 1 ټایمر ایڈورټایز او دلته ورته ورکم په ملي سیکنډ کې ورته صرف هلو ټایم وخایا 200 ملي سیکنډ او هول ټایم د خپل باندې ښه وای دا ته نشي کولای ولې چې تا دا ټایمر لرنینګ کړی دی نو موږ به ته ولړ شو نو VRRP 1 ټایمر لرن دا به لري کو نو بیا مونږ راشو ایڈورټایزمنت او ویسټ کو اینډ کو شو سټاند بای شو VRRP نو دلته زمونږ سره څه شی دی وز د ټایم چې کوم دی هغه چینج شو بیا د نه بعد مونږ راتلی شو دی راوټر ته دلته ورته کمانډ ورکوما کنفیګر ټرمینل انټرفیس فاصله نت 0/1 او دا غینه پس زرا زما دلته ورته ما VRRP 1 او دا غینه پس چې کوم دی ټریک تر ازما نو ټریک کې ورته ټریک ابجیکټ نمبر خېما 10 او دا غینه بس چې کوم دی ډیکریمنٹ ویلیو او زه ورته ډیکریمنٹ ویلیو د ورکوم 20 وس مطلب دی دلته ګوره په HSRP کې مونږه دغه په ذریعہ باندې هم کولای شو د انټرفیس ټریکینګ هم کولای شو دلته هغه لپاره مونږه چې کوم دی د IPSLA دغه هم جوړولای شو IPSLA په ذریعہ باندې ټریکینګ کولای شو که چېرته لینک پیډ کېږي نو ډیټا داسې اړه IPSLA ما بس CCNP کې کړی دلته وګورئ او د هغې نه علاوه چې کوم دی مونږه د انټرفیس ټریکینګ هم کولای شو ټریکینګ ابجیکټ ول هم جوړولای شو خو په دې کې زموږ سره د انټرفیس ټریکینګ داسې الاؤډ نه دی دې لپاره مونږ څه چل کو په VRRP کې دې لپاره مونږ ول ټریک ابجیکټ جوړو په هغه ټریک ابجیکټ به ورته هم چې ته د انټرفیس ټریکینګ او دا چې زموږ سره چارجر ډاون کېدو نو بیا ورته زه دغه ټریک بدل څه چل کوم دلته به ورته اډ کوم نو دغه په ذریعہ باندې ود دینه ویلیو ماینس کېږي نو راځي څنګه درته اوس دا پریکټیکل وکم بیا پوه شي کنفیګر ټرمینل کمانډ ورکه ټریک جوړو ما ابجیکټ نمبر وته ورکا ابجیکټ نمبر 1 جوړو ما دا نمبر چې لکه 10 ورکم نو 10 چې تا دلته ورکو دا نمبر بیا زموږ سره سیم دا د انټرفیس کوا د کمنټ انټرفیس کوا د فاس ایترنت کوا د 0/0 کوا 0/0 او د دې څخه وللاین پروتوکول کوا څه کمانډ مو ورکو ټریکینګ کوا د ټریکینګ لم یو نمبر ورکو د انټرفیس د فاس ایترنت 0/0 ټریکینګ کوا د دې څه ټریکینګ او د لاین پروتوکول ګور کلاین پروتوکول د ډاون مطلب دا چې د انټرنت کنیکټیویټي خراب ده که فزیکلی دا انمی خو چې لاین پروتوکول ډاون مطلب دا دی چې د کیسه چلې کمیونیکیشن نه کیږي نو ډیټا بیا دې په کار ده وس کدا چرته فیل کېدو نو راشي چې دا وس منګه څه چلو کو دا منګه التا دغه سره انټیګریټ کو په HSRP کې دا د سوګه مال دا په HSRP کې نه په VRRP کې دا منګه انټیګریټ کو نو انټرفیس فاصله نت 0/1 کمانډ ورته ورکا ما VRRP 1 دا غې نه پس چې کوم دی ټریکینګ کوا ټریکینګ او ټریک ابجیکټ ما څه جوړ کړی 10 جوړ کړی دا 10 نمبر ابجیکټ ورته ورکای دا کوا نو که ټریک ابجیکټ زما سره څه شی او دغه فیلډ کېدو چرته لاین پروتوکول فیلډ کېدو نو دا غې نه بیا ډیکریمنٹ کوه خپل ویلیو پرایورټي نه څومره هغه پرایورټي ویلیو ورکاوټ 20 زموږ سره چې دا اوس 20 شو نو واس که زه راشم اینډ کما شو VRRP نو شو VRRP کو په دې باندې منګه څه چل کړی په دې باندې منګه ګوره ټریک ابجیکټ ټریکینګ هم کړی دی چې دا ابجیکټ به دا ټریک کوي کدی چرته زموږ سره په دې کې انټرفیس لاین پروتوکول ډاون کېدو کمیونیکیشن کمیدو
ختمېدو نو بیا تاسو کوو د خپل ویلیو د دې ډیکریمنٹ کوو. زه به راشم د انټرفیس بس شټ ډاون کوم یا دغه ورکوم نو بیا زه ګورم چې دې سیټ بل سیټ ماسټر کیږي که نه. اوس دا ماسټر دی نو کانف ټي انټرفیس فاز ایترنیټ 0/0 په وین باندې دی. زه به دا شټ ډاون کوم. زه ګورم چې دا بل زموږ سره ماسټر کیږي که نه. ګوره دا څنګه دغه شو دا بیک اپ ته لاړ او هغه ماسټر ته لاړ. دا دی ماسټر شو VRRP داسې دا ماسټر ته لاړ. نو دې دپاره موږ ابجیکټ داسې جوړولی شو. هغې نه علاوه چې کوم دی دغه د VRRP کنفیګریشن را به چې دا به لري کړو. اوس موږ ځو GLBP ته شو VRRP کو نو VRRP په دې باندې نشته دی. راځو اوس موږ د څه کنفیګریشن کوو. موږ اوس د GLBP کنفیګریشن کول بدل راشو. په GLBP کې بس چل کېږي په دې باندې ډیټا ځي په دې باندې هم ډیټا ځي. خو په GLBP کې یو کانسپټ دی زموږ سره د کنفیګریشن نه مخکې زه تاسو په هغې باندې بویه کوم چې دلته زموږ سره په GLBP ګروپ کې په عام HSRP کې یا په VRRP کې خو یو اکټیو بل سټینډ بای یا یو ماسټر یو بیک اپي. دلته زموږ سره یو راوټر چې کوم دی هغې ته AVG ویلی شي اکټیو ورچوال ګیټ وی او نور ته AVF ویلی شي اکټیو ورچوال فارورډرز. AVG هغه چې هغه د ARP ریسپانس ورکوي چې کله کلاینټ دلته موږ ګیټ وی ورکړی دی که نه 192.168.0.3 نو دې چې کله په آوټ سایډ کمیونیکیشن کوي دی به یو ARP ریکویسټ دلته رالیږي. په ARP ریکویسټ کې به دا وایي چې 192.168.0.3 والا کوم IP ده د هغې میک اډرس مال راکړئ چې زه په وین باندې کمیونیکیشن وکړم. نو دی به ورته ګوري چې دلته ریکویسټ اول راغی دا به وګوري دا ورته خپل میک اډرس ورکړي. دی بل راغی نو دا به وګوري دا ورته د دې میک اډرس ورکړي. اوس د بل راغی هغې سره بل راوټر دی هغه ورته د هغې ورکړي. خو که زموږ سره اوس داسې دوه راوټر دي د کمپیوټر یې ډېرې دي نو اولې راغی دا ورته خپل میک اډرس ورکړي. د بل لپاره ریکویسټ راغی دا ورته د دې میک اډرس ورکړي چې ته ډیټا په دې باندې لېږه نو دی به دا بیا په دې باندې ډیټا لېږي. د بل ریکویسټ راغی داسې میک اډرس دی اوس د الریډي بیزي دی نو دا ورته بیا د خپل ورکړي راوند ریبن ورکوي. نیمه ډیټا به داسې ځي نیمه ډیټا به داسې ځي. نو داسې موږ د دې کولی شو دغه کنفیګریشن وغیره چې کوم دی د دې داسې کېږي. کانسپټ یې داسې دی چې په دې کې زموږ سره یو AVG او بل څه شی AVF AVF چې کوم د ډیټا هم دله وړي AVG دله د ARP ریسپانس هم ورکوي او ډیټا هم وړي. خو AVF چې کوم دی هغه ARP ریسپانس نه ورکوي هغه صرف او صرف ډیټا وړي. نو راځو موږ او AVG واغی چې دغې زموږ سره پریارټي هاي او که پریارټي نه نو چې IP د چا هاي هغه صرف د AVG دپاره دغه او نور ډیټا ټول AVF وړي. په دې کې ټول خلک ډیټا AVF وړي. نو موږ راشو دلته به ورته سیشل ورکو کنفیګر ټرمینل انټرفیس فاز ایترنیټ 0/1 کمانډ ورکړي GLBP د هغې نه پس د ګروپ نمبر GLBP 1 د هغې نه پس ورسره هیلپ والی IP ورکوي 192.168.0.3 پس دغه IP شوه راشي دی بل ته هم دغسې IP ورکوي. کانفټي انټرفیس فاز ایترنیټ 0/1 او GLBP 1 او IP چې کوم ده هغه به شي 192.168.0.3 بس دغه کنفیګریشن وکړو راشي شو GLBP کوي. نو شو GLBP کې دی ماته وسه شی ښایي چې په دې کې به ماته دا څه انفارمیشن راکړي. لږ صبر ورته وکړو دلته به راشو دا به ویریفای کړو. شو GLBP نو ګوره GLBP کې داسې شی وایي د دې سټیټس زموږ سره څه شی دی د دې سټیټس اکټیو دی چې اکټیو چاته لیکلی دی دا AVG دی. اکټیو چې چاته لیکلی دی هغه څه شی دی هغه به AVG او که زه راشم شو GLBP کوم په دې بل کې شو GLBP نو ګوره دا سټینډ بای دی دې ته څه شی لیکلی سټینډ بای نه مطلب دا دی چې دا ته چا ریسپانس د ARP نشي ورکوی نور دا ډیټا دا وړي. نو AVF کې زموږ سره سټینډ بای او AVG به څه شی هغې ته اکټیو لیکلی. ښه اوس زه دلته راشم ټول کنفیګریشن ګورو بیا یې ګورو. شو GLBP ټول زموږ سره څه وکړه دا شو کړه. ګوره دا زموږ سره څه شی دی دی دا وایي چې زموږ سره دا راوټر چې کوم دی دا اکټیو دی د هغې نه پس چې کوم دی د دې چینجز وغیره ورچوال IP د دې دا ده هیلو ټایم د دې 3 سیکنډ دی هول ټایم د دې 10 سیکنډ دی بل هیلو به دومره ټایم کې لیږي پریمشن په دې باندې ډیسیبل دی. اکټیو راوټر چې کوم دی لوکل دی او سټینډ بای راوټر دا دی د هغې دا IP ده د هغې پریارټي چې کوم ده د هغې دا ده پریارټي ډیفالټ د چینج شوي نه ده ویټینګ ویلیو ده د 100 ده او ډیفالټ ویټینګ چې کوم دی هغه څه شی دی هغه 100 دی او دا لوور اپر دا موږ وروسته پیژنو. لوډ بیلنسینګ چې کوم دی راوند ریبن دی مطلب دا چې کله ډیټا راځي دا به وړي چې دا د یو کمپیوټر ډیټا به دا وړي د بل به دا وړي د بل به دا وړي داسې به داسې ځي راځي داسې به نه چې لکه زه ورته یم چې د لسو کمپیوټرو ډیټا دی په دې ځي لسې دی په دې باندې ځي نو هغه بیا وروسته پکې موږ لوډ بیلنسینګ به پیژنو. د هغې نه علاوه چې کوم دی د ګروپ ممبر درته ښایي چې یو پکې دا دی دا د لوکل IP دی او بل چې کوم دی هغه زموږ سره د سټینډ بای دا دغه دی هغه دا میک اډرس دی او په دې کې اوس زموږ سره څه شی دی یو پکې اکټیو فارورډر دی دوه چې کوم دی هغه ورچوال فارورډر دی.
دا اولی فارورډر انفارمیشن درکوي، دا د څه شي انفارمیشن دی، خپل انفارمیشن درکوي. وایي زما میک ایډرس دا دی او ریډایرکشن هر څه به د باندې انیبل دي او ویټینګ ویلی ورکړی دی. او د بل یو چې کوم دی د هغې د ای وي اف درته انفارمیشن درکوي، هغه اوس لیسنینګ کې دی، لکه زما وایي اوري. اول ته چې لاړ شم هلته یې خولی وایي دا یو لیسنینګ دی، لکه د یو بل هغه هیلو اوري، د هغې بیا آی ډي درکړې ده او د هغې د آی پي اډرس چې کوم دی د هغې انفارمیشن یې درکړی دی. خاص ځان یې وایي هغې ته مې دا ویډیو لږه پاس کړې وه. نو راځو موږ داسې شی دی دا موږ ته د څه انفارمیشن راکوي، وایي دا زموږ د ای وي اف دی، وایي دا آی پي ده، د هغې د میک ایډرس انفارمیشن دی درکوي. نور داسې انفارمیشن په دې کې دا پریمپشن انیبل دی، خو د اکثر مسالې کې چې موږ ځو پریمپشن موبایل ډپارټمنټ په دې باندې مینولی انیبل کوو، دلته دې انیبل کړی خو اکثر دا یو نیم ټایم کې چې کوم دی بیا ډسیبل کېږي واپس. نو دا موږ څه وکړو، دا موږ دغه کړو. نو راځو موږ داسې که اوس راشو، زه ګورم چې دلته دا اوس پینګینګ کوي، پینګ به ګو destination host unreachable یو منټ زه پینګ کما 100 څه شی دی 172.16.0.2 د ریکویسټ ICMP destination host unreachable یو منټ دا ولې ورکوي ماته، ځکه راشم دلته موږ انټرفیس خو نه دي شټ ډاون کړی. شو آی بي انټرفیس بریف کما، نو دلته دا انټرفیس موږ څه کړی دا شټ ډاون کو، دا انټرفیس بیرته نو شټ ډاون کما. انټرفیس فاست ایترنیټ 0/0 نو شټ ډاون، نو شټ ډاون به کوز برا شو موږ به وګورو چې ډیټا زمونږ روانه ده کنه. نو زه به راشم اوس پینګینګ کوم، نو اوس به زمونږ کمیونیکیشن انشاءالله الرحمن کېږي. اوس کمیونیکیشن زمونږ روان شو. ګوره زه ګورم چې د ډیټا په څه باندې لاړه، شو آرپ کما، شو آرپ. نو ګوره د دې دا میک ایډرس ښایي، دا څه شی ښایي، دا میک ایډرس ښایي. نو زه ګورم چې دا میک ایډرس د دې دی که نه دی. شو GLBP، نو ګوره د دې میک ایډرس زما سره څه شی ښایي، د دې میک ایډرس د لوکل ډیوایس چې کوم دی هغه په کار دی زموږ سره راشي، دلته راځي ډیفالټ ته. نو ګوره دا میک ایډرس دی، په اخره کې څه شی دی 0101. نو موږ ګورو چې په دې PC1 باندې د 0101 سره لاړ او د ډېر ډیټا اوس چا وړه، د دې ډیټا د اولی راوټر به وړه، د سویچ به وړه. اوس زه ګورم په دې بل پینګینګ کوم چې دی وړي که نه وړي. زه بیا د دې میک ایډرس ګورم چې دا څنګه دی. را به شو پینګ به کو، نو ور به کو 172.16.0.2 دلته به د دې میک ایډرس وګورئ داسې شی دی. نو شو آرپ په دې کې زموږ سره د دې میک ایډرس 0102 راغی، 0102. زه راځم د دې میک ایډرس 0102 دی که نه دی. نو چې زه راشم لوکل ته وګورم، نو لوکل کې دی ماته وایي چې زما میک ایډرس څه شی دی، شو GLBP. شو GLBP زه ورکړم، نو دی وایي زما میک ایډرس د 2 چې کوم دی د هغې لپاره د څه شی راغېستی دی، څه شو میک ایډرس ده 0102. دا ګورئ دا میک ایډرس څه شی دی 0102. داسې دا دې میک ایډرس چې کوم دی داسې راغېستی دی خپل، دا د دې میک ایډرس دی. که موږ راشو شو GLBP او د هغې نه پس چې کوم دی بریف چیکو بریف، نو ګوره شو GLBP بریف کې دی ماته څه ښایي، شو GLBP بریف زموږ سره ډېر پاورفل کمانډ دی چې دی ماته وایي چې زموږ سره یو سټینډ بای دی، د هغې پریارټي ویلو چې کوم دا دا ده، د هغې ګروپ ویلو چې کوم دا څه شی دی د دې ورچوال آی پي دا ده، او ایکټو راوټر چې کوم دی د هغې فزیکلی آی پي دا ده، او ایکټو راوټر چې کوم دی هغه څه شی دی سټینډ بای راوټر لوکل دی. ښه بل زموږ سره څه شی کوي، دا راوټر زموږ لیسنینګ کوي، د هغې میک ایډرس دا دی او د هغې آی پي دا ده، دغه ایکټو راوټر دی. بل وایي دا زما سره څه شی دی، دا راوټر چې کوم دی دا زما آی پي ده، زه ایکټیو یم او دا زما لوکل دی. دلته داسې انفارمیشن درکوي. نو د دې ځای نه موږ میک ایډرس کاتی شو چې د دې سویچ میک ایډرس د لوکل دا دی او د بل دا دی. او که زه دلته راشم د دې وګورم شو GLBP بریف، نو دلته ماته وایي چې دا زما څه شی دی، دا زما میک ایډرس دی او دا بل میک ایډرس دی. دې ځای نه دا موږ میک ایډرس کاتی شو. که اوس دا لیږي نو دی به دا په دغه باندې ځي پینګ کو 172.16.0.2 شو آرپ کو، نو دا میک ایډرس چې کوم دی هغه بیرته واپس 0101 ته راغلی، 0101 د دی و. نو داسې موږ راتلی شو، د دې کنفیګریشن کولی شو. کانټیګو انټرفیس ته لاړ شو، فاست ایترنیټ 0/1 او GLBP ګروپ نمبر 1 د هغې نه پس چې کوم دی اتنټیکیشن هم هغه سیم سیز دی،
او آی پی ایډریس چې کوم دی دغه ورته ورکولی شو. لوډ بیلنسینګ یې ګورو. ښه لوډ بیلنسینګ ته راشو نو لوډ بیلنسینګ کې زموږ سره څه شی دی هوسټ ډیپینډنټ دی راوند ریبن دی او ویټینګ دی. هوسټ ډیپینډنټ کې مطلب دا دی چې آلویز دا هوسټ به د دې سیټ نه ځي. که هوسټ ډیپینډنټ دی نو یو هوسټ چې کوم دی په هغې باندې کومه ډیټا د چا راغله نو هغه به آلویز په هغې باندې ځي. او د هغې نه علاوه که ورته موږ راوند ریبن کو بای ډیفالټ راوند ریبن دی چې د یو ډیټا به په دې باندې ځي د بل به په دې باندې ځي د بل به په دې باندې ځي د بل به په دې ځي داسې راوند ریبن کېږي. او ویټډ کې ورته زه ورخوی شم چې 40% ټریفیک دی په دې باندې رواني 60% ټریفیک دی په دې باندې رواني. داسې ورته موږ کولی شو. د هغې نه بعد که موږ راشو دلته ورته پریارټي ورکوم. پریارټي ویلو صرف او صرف دلته زموږ سره داسې کار کوي چې دا زموږ سره څه شی کي دا زموږ سره ای وي جي کي. که بل ای وي جي چینج کړي پریارټي ویلو ورته ورکوي. او د هغې نه پس چې کوم دی پریمپټ پې تاسو ورکولی شئ پریمپټ. او د هغې نه علاوه چې کوم دی ټایمرز ورته چینج کولی شئ ټایمرز. نو ټایمرز کې ورته ته څه شی ورکړه هیلو ورته ایم سیک کې ورکړه چې څومره ټایم ورته لګه ته ورکړې. زه ورته یم 2 سیکنډ او بیا ایم سیک چې کوم دی هغه 650 ملي سیکنډ کا. او راشي دلته د دې ورته دواړه سیټ ته به دا موږ چینج کړو چې سیم ټایم زموږ سره. کانفیګر ټرمینل انټرفیس کانفټیګیما انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 او دلته GLBP 1 ټایمرز په ایم سیک کې 200 سیکنډ بشي او ایم سیک کې به 650 ملي سیکنډ شي. نو ډو شو GLBP ورکما چې زموږ سره یو ټایمر چینج شو کنه. نو ټایمرز به دی ماته وایي چې ټایمر دا هیلو او هولډ دا وغیره ټایمر تا د دې ښایي. بل د دې نه موږ کارا شو او دلته د ټریکینګ خبره ده. ښه اهم ټریکینګ د ټریکینګ کانسپټ لږ چینج دی. که زه راشم کنفیګر ټرمینل او شو نه زه ویریفای کوم شو سټینډ بای شو GLBP. نو شو GLBP کې دی واته خبره کوي د ټریکینګ. د ټریکینګ لپاره ګوره زموږ سره اوس چې دلته ډیټا په دې سیټ باندې روانه په دې سیټ باندې روانه ده. اوس زموږ سره دا راوټر فیلډ شو نو دې راوټر د انټرفیس لپاره موږ څه چل کوو لپاره موږ ټریکینګ کوو چې زموږ سره کله دا انټرفیس ټریکینګ کوا کدا زموږ سره چرته فیلډ شو نو یو ته چل کې دا پریارټي باندې دا نه کمیږي چې ته د پریارټي کمه کې د پریارټي ویلیو دلته خبره د ویټینګ د جست لایک پریارټي ویټینګ هم یو ویلیو ده. ویټینګ د بای ډیفالت ویټینګ د دې راوټر څومره ویټینګ ویلیو د دې بای ډیفالت 100 دی چې د دې ویټینګ ویلیو زموږ سره کله 0 شو د لوور شو دا زموږ سره د دې ویټینګ ویلیو اپر یو لووري بای ډیفالت د 100 ده چې ویټینګ ویلیو د کله د دې لوور ویلیو نه کم شو نو دی به اله د ای وی اف نوزي چې دا بر چا ډیټا نه فارورډ کوي. که زموږ سره دا لینک فیلډ هم شي نو دا بر چا ډیټا نه فارورډ کوي خو دا به ای وی جی د خلکو لپاره به لوډ بیلانس کوي دا چې یو ته وي ته پلان کې ډیټا وي سره بل ډیټا ورکس هغه میک اډرس به د خلکو ورکوي خو ډیټا په خپل باندې نه فارورډ کوي. سو پورې چې د ویلیو بیرته د اپر لیمټ پر رسیدلی نه یا د دینه بره ایباو شوی نه. نو ویټینګ جست لایک پریارټي ده بای ډیفالت د 100 دی نو چې دا 100 منګه وایو چې د دې ویټینګ زموږ سره 0 شي لکه چې کله د 100 نه منګه ویلیو 0 کو نو د لوور نه ودا کم شي نو دی بیا د خلکو ډیټا نشي وړي. که اوس زموږ سره دا سی او دا منګه دا ویټینګ ویلیو لکه منه کو نو ډیټا برازي او د زموږ سره لینک فیډ شوی دی نو دی بس چل کېږي دی ډیټا دغه کېږي لکه ډیټا به د ډراپ کېږي. نو د هغې لپاره موږ څه چل کول به ابجیکټ جوړ کړو کنفیګر ټرمینل او په ابجیکټ کې ورته زه ویم چې ټریک ابجیکټ 1 یا ورله نوم ورکړه 100 ټریکینګ ابجیکټ 100 ورکوم یا ټریکینګ ابجیکټ 250 ورکوم. ټریک ابجیکټ 250 کومه د انټرفیس کوه د څه شي کوه د فاست ایترنیټ د 0/0 د لاین پروتوکول کوه بس ټریک ابجیکټ جوړ شو د دې ځګینه ایگزیټ شي راشه انټرفیس ګیګا انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 GLBP 1 دا غینه پس چې کوم دی او ویټینګ په ویټینګ کې څه کوه په ویټینګ کې ټریکینګ کوه ټریکینګ ابجیکټ ما ورته څه جوړ کړی 250 جوړ کړی دی او ډیکریمنټ کوه ویلیو ډیکریمنټ ویلیو بس شي زموږ سره راځي دلته ورته 100 ورکړه په یو طریقه خدا کېږي چې 100 دی کو بس ان کوي راشي ویریفای کې شو سټینډ بای نه شو GLBP نو شو GLBP کې مونږ راشو وګورو نو ګورې دلته داسې شی دی ویټینګ د بای ډیفالت څه شی دی 100 ډیفالت ویلیو 100 ده چې د دې ویلیو خو ټریکینګ ابجیکټ ما جوړ کړی دا ابجیکټ نمبر دا دی او د دې سټیټ څه شی دی وس اپ دی رننګ دی خو کچرته زموږ سره لاین پروتوکول اپ کېدو نو دا ټریکینګ کې بس چل کېږي د دې ویلیو به زموږ سره بیا څه کېږي د دې ویلیو به 100 ډیکریمنټ کېږي چې 100 ډیکریمنټ کې د ویلیو بس شي تر راځي 0 نو 0 زموږ سره د لور نه کم شته بیا ډیټا نه فارورډ کوي د خلکو نو دی به د ای وی اف نه بیا وځي. نو که زه راشم کانفټي کومه د انټرفیس شټ ډاون کوم د ویندا فاست ایترنیټ 0/0 شټ ډاون کوم نو بیا زه دغه ګورم
چې دا د ای وی اف نه وته ډیټا د چانه فارورډ کوي خو بیا به هم د تاسو ریکوست راځي دا به خلکو میک ایډریس پر ریپلای کی ور کوي ډیټا په خپل نه فارورډ کوي نو که زه راشم دا وګورم شو GLBP کوم نو شو GLBP کې دلته تاسو ګورئ پرایورټي ویلیو د څه شي د 100 د پرایورټي ویلیو صرف د سره لپاره پکاري کې د ای وی جی د لپاره چې دا زما سره اکټیو ورچوال ګیټ وې ده کنه دی ویټینګ ویلیو د څه شي شو 0 شو ویری لو دا ولی ډیفالت دا دا ویری لو دا ولی چې زموږ سره دا ابجیکټ او د کې سوي چې د دې ابجیکټ ویلیو زموږ سره 100 ډیکریمنٹ شوی دا او دا ابجیکټ چې کوم دی د دې سټیټس زموږ سره د انټرفیس سټیټس څه شي دی هغه ډاون دی غزا را شمه کمانډ ورته ورکم څه شي شو او ټریک شو ټریک وته ورکم نو ګوره دا ماته و چې د دې انټرفیس ټریکینګ کوي د دې انټرفیس ټریکینګ کوي 0/0 لاین پروتوکول ډاون دی او لاین پروتوکول چې کوم دی ډاون دی څومره چینجز شوي دا ټایم درته ښایي او د دې مانیټرینګ چې کله دا د ټریکینګ منګه کوو دا چا سره دغه شوی دی دا الته د دې انټرفیس سره چې کوم دی دغه شوی دی لکه خانه دا د دې انټرفیس باندې ما دوه ټریکینګ کړو په دې باندې دوه ټریکینګ ما کړو یو ټریک داو او یو ټریک دا دی نو دا د ټریک انفارمیشن درکې چې لاین پروتوکول ګوري بیا دا چې ګوري دا چا سره لکه منګه اسوسییټ کړی دی د دې اسوسییشن منګ د GLBP په دې انټرفیس باندې کړی 0/1 باندې دا چې د انفارمیشن د تاسو ته درکې دي ځګینه کاته شي نو دا منګه د ټریکینګ ابجیکټ چې کوم دی ځګینه کاته شو GLBP نو دلته موږ توجه دا وس دا غري خو که زرا شم واپس کان ټیګما او انټرفیس فاس ایترنت 0/1 کم او 0/1 0/0 کوم نو شټ ډاون کوم نو زه بیرته زموږ سره دا ای وی پم شي او ای وی جی خو دی د ډیټا باز د خلکو وړي کا شو GLBP کما په GLBP کې دا ویلیو بیرته واپس شو د ویټینګ ویلیو د 100 شو ډیفالت 100 داسي په یو طریقه باندې موږ داسي کول شو بل داسي کول شو چې راشم زه انټرفیس فاس ایترنت 0/1 نو GLBP 1 ټریک نو GLBP 1 اخانا انټرفیس زلاړ شمه نو GLBP 1 ویټینګ او ټریک ابجیکټ ورته ما څه ور کړی ټریک ابجیکټ ورته ما ور کړی 250 د دې ټریکینګ ما کوه بل طریقه ورته موږ کولای شو که زه وسره شم ډو شو او GLBP نو دینه باغه ټریکینګ لري شوی چې د دې وس ټریکینګ نشته دی کومنګ راشو دغه ویټینګ ویلو خې خو ټریکینګ نو سره نشته دی بل ټریکینګ ورته څنګه ور کولای شم چې زه راشم ټریک ابجیکټ خو به الریډي موږ جوړ کړی ټریک ابجیکټ و جوړوي دلته ورته کمانډ ورکړئ څه شي GLBP 1 دا غینه پاس ورته څه شل وکړي ویټینګ ورکا ویټینګ کې ورته څه شور کړه د میکسیمم ویلیو زموږ سره 100 دا میکسیمم ویلیو او دغه تاسو لکه دغه ساتي لوور ویلیو به د څه شي لوور ویلیو به د زموږ سره څه شي 90 وي بیا دا غینه پاس چې اپر ویلیو ورته ورنه کې چې وز دا زموږ سره اپر ویلیو هم شو دا چې وز دا تاسو ورکو اپر ویلیو دا شو او لوور دا شو که زه وسره شم ډو شو GLBP کما دو شو GLBP نو ګورئ راشي دلته تاسو GLBP وګورئ ګوره زموږ سره د لوور لیول و زموږ سره څه شي 90 مخکې د ونه نو اپر زموږ سره دلته 100 دا او کنفیګر هم دلته 100 دا و زرا زما ورته یم چې GLBP 1 دا غینه پاس ورته څه شي کوا ویټینګ کې ټریکینګ کوا او ټریک ابجیکټ 250 کوا او 250 و زموږ سره الته ویلیو څه شي دا ویلیو زموږ سره د لوور 90 دا کنه نو زه ورته هم چې 100 پورې و زما سره ډیکریمنٹ ویلیو کا نو که زه ورته 20 کما نو دلته زموږ سره څه شي دی د ډیفالت ویلیو دغه دا 100 دا نو 20 چې وس ماینس دا بیا 80 ته پاتې شي نو د 80 سره لوور شو ویلیو بیا که زه راشم کانفټي ګوره و زموږ سره څه شي دی شو GLBP کې تاسو دا وګورئ چې زموږ سره لوور لیول د څه شي د ویټینګ 90 دا اپر څه شي 100 دی که وزه 20 ډیکریمنٹ کوي به د څه چې کله انټرفیس زموږ سره ډاون شي 20 کله زموږ سره د 100 نه ماینس شي 80 رااله لوور دلته 90 پاتې ده نو د لوور نه زموږ سره د ډیکریمنٹ ویلو کم شو دلته نو د انټرفیس به چل کیږي د بر ای وی اف نه بیا وزي او د بر چارت ډیټا نه فارورډ کوي که زرا شمه دلته را شمه انټرفیس فاسیته نت 0/0 ورکمه دا شټ ډاون کوم نو ګورئ دا به زموږ سره وسه چلو چې ای وی اف نه بوزي شو GLBP کما نو په GLBP کې تاسو ته ګورئ چې د ماته وی ویټینګ د وسه شي تراغلي د ویلیو 80 ولی لو دا کنفیګر 100 دا لوور ویلیو د وسه شي د 90 او داسي نو دی باندې تاسو چل کولای شئ تاسو د انټرفیس ټریکینګ کولای شئ دا چرته فیلډ کیږي داسي په دې باندې ډیټا راځي نو دغه GLBP او دغه HSRP او دغه سره چې کوم دی VRRP انټرفیس فاس ایترنت 0/1 GLBP 1 او زما چې نور پاکستان نه
نو بس دغه زمونږ د CCNP د دې کورس چې کوم دی لاست لیکچر او دې کې مونږه سویچینګ لکه وپېژنو د اولې ورځې نه را روانو د اخره پورې او زه به انشاءالله کوشش کوم یو بونس ویډیو په جوړه کړم چې پورټ ایکسس لیست مونږ څنګه جوړو بیا ویلین ایکسس لیست مونږ څنګه جوړو او انټرفیس کاونټرز به وپېژنو. نو د هغې پورې اجازت غواړو. الله حافظ.